أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. یا ایها الذین آمنوا اے ہا کسانو چی مان روڑے دے لا تسألو تاسو پختنی مکوے عن اشیاء دداسی سیزنو بارکے ان تبد لکم کچرے اخکارکڑے شی تاسو تا تسؤکم نخفکوی بتاسو لرا وَإِن تَسْأَلُوا او کچرے تاسو پختنی کوئے عنها ددا سیزنو بارکے حینا چپکم وحکے ينزل القرآن نازل ولیشی قرآن کریم تبدلکم نخکار بکڑے شیستاسو دپارا عفا اللہ اللہ تعالی معافی کردہ عنها ردی بارکے واللہ غفور حلیم اللہ تعالی دیر بہن کے صبرناک تے قد سالها یقیناً پختنی کڑوی ادی بارکی قوم یو قوم من قبلکم مخکستا سنا ثم اصبحو بیادیو گرزیدل بها دائی بارکی کافرین انکار کون کی ادی آتنو کی اللہ تعالی مومنان منی کی چې غیر ضروری سوالات او پوښتنې به نه کوئ. تاسو د پیغمبر نه تپوسونه کوئ نو هغه تپوسونه به کوئ چې کم ضروری وي چې هغې کې ستاسو فایده وي د آخرت او د دینو نو د هغې باره کې سوالات کوئ احکامات معلوموئ. که تاسو ته شک او شبهه پیدا کیږي اعتراض پیدا کیږي د هغې تپوس کولی شئ چې کومې خبرې ضرورت نشته نو غیر ضروری سوالات بتا سنا کوي. پیغمبر سم معمولی شخصیت نه یو لوی انسان دی نو داغه نه بداسې معمولی تپوسونه نه کوي هغه به وخت نه خرابوي. په غیر ضروری سوالاتو سره یو ستاسو وخت خرابېږي یو د پیغمبر وخت خرابېږي او دویم په دې سره پیغمبر ته تکلیف رسیږي. اسلام چې راتو نو خلکو ته آداب هم ښودلي دي. اسلام یو پورا مذهب دی جامع چې خلکو ته هر قسم آداب ښودلی دي چې د استاد نه به تپوس څنګه کوئ سوال به څنګه کوئ د کومو خبرو تپوسونه به کوئ د کومو به نه کوئ. دا ټول آداب اسلام موږ ته ښودلی دي. اسلام کې عبادات هم دي معاملات هم دي خو دې سره سره معاشرت او اخلاق هم دي. د اخلاق هم یو درس ورکي انسانانو ته چې ستاسو اخلاق دې ښکلي وي ستاسو تپوسونه دې ښکلي وي ستاسو خبرې دې ښکلي وي تاسو بیجا تنگول نه کوئ چاته به تکلیف نه رسوئ. نو د آیتونو مخکې آیتونو سره مناسبت هم ظاهر شو. مخکې آیتونو کې د حرامو نه منې کړو چې دا به نه کوئ دا به نه خورئ دا به نه خورئ شراب به نه څکئ جواري به نه کوئ د احرام په حالت کې به د وچې ښکار نه کوئ او دلته ورته آداب ښیي چې دا مناسب نه دي چې داسې وکړئ. تاسو آیت چې نازلېده نو مخکې مختلف واقعات راغلي وو او په دغه موقع د آیتونه نازل شو چې کله د حج باره کې حکم راغی ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. الله تعالی په خلکو باندې حج فرض کړی دی چې چا وس او طاقت او چا سره خرچه وي. نو د آیت کې د حج فرضیت بیان شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خطبه کې دا فرمایلی یا ایها الناس اے خلکو قد فرض الله علیکم الحج الله تعالی په تاسو باندې حج فرض کړی نو فحجو نو تاسو حج وکئ. چې کله نبی علیہ السلام دا ارشاد فرمایو نو اقرا ابن حابس رضی الله تعالی عنہ پاسیدو ناغه ویجی اکل عام یا رسول الله دا حج هر کال فرض دی. نو نبی علیہ السلام فسکت خاموش شو. ناکران رضی اللہ عنہ دا تپوس بار بار کو
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلکې درې پیری هغه تاسو کو نبی علیہ السلام درې پیری خاموشي اختیار کړه. نو نبی علیہ السلام فرمایل چې لو قلت نعم کچره ماوي چې آو دا حج هر کال فرض دی نو لوجبتو نو دا حج به تاسو باندې فرض شوی ولما استطعتم تاسو بیا د طاقت نه لرلی چار کالم حج کړی وي. ځکه حج چې دا معمولی حکم نه دی په کال کې یو پیره چې کې هر کال کې او دغه حج کلی کې کیږي نه په خپل خپل علاقو کې کیږي نه دی له به سفر کې او زیب مکه مکرمه ته او د هغه زین ایربل چې حج هم نشي کولی بل دا چې ردی مخصوص ایام دي ا 15 شپږ ورځې دی عین بغیر هم نشي کولی. نو کچره دا حج په هر چا باندې فرض وي انسانان په مشرق او په مغرب کې شمال او جنوب کې اوسېږي دالته نه سفر کول او راته د وسونه ګرانه و. د حج نه علاوه نور احکامات آسان دي. زکات خو یو سړی ورکینو هر سړی په خپل علاقې کې ورکول شي. رمضان شریف ته یو سړی په هر ځای کې نیسلی شي لیکن دا حج چې دا خو صرف یو خاص مکان کې او په خاص ایامو کې دی. نو کچې دا فرض شوی نحسونه بګرانه و. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلو بیا به ضروري او ما ترکتکم پریزه مالرا چې کمی خبرې ز پریزم تاسو هم بیا پریزه لیکن دا کمی خبرې زه بارکه زه خاموشي اختیار کم تاسو هم خاموشي اختیار وئ. دای بارکه تاسو بار بار تپوس مکوئ که تاسو تپوس کوئ تاسو چاہت او خواهشي او تاسو د خواهش تایید کوم زم چې آو نو حکم به فرض کیږي بیا. ځکه دا اصول دي چې کله د امت او د قوم جذبه یو حکم ته یو طریقې ته د قوم خواهش دا کار داسې وشي چې کله د قوم جذبه سره خواهش سره د پیغمبر تایید یو ځای شي نه حکم بیا واجب او بیا فرض شي. ځکه د پیغمبر وسرم تایید شي او قوم دا غواړي نه حکم بیا واجب شي لازم شي. نو نبی علیہ السلام فرمایي چې تاسو هم خواهشي او زه هم چې آو نو حکم به تاسو باندې لازم شي. نو چې لحاظ دې خبره بارکه خاموشي اختیار کوم تاسو هم خاموشي اختیار وئ. بخاری کی روایت ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر رمضان په هرانو شپو کې وش په پاتې وی یا ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ماستن د مون نفس تشریف وروړو او خلکو ته منځو کو ډیرو غد منځو کو ډیر خولي منځو کو دا تراوی وی چې کم خلک اټیم کې جمعات کې ناس تناغي لډر خوند ورکو شوق ورکو ځکه صحابه د عبادت شوقیان بیا رمضان کې اسیم د انسان شوق عبادت تډيري نو دا صحابه چې لړ نه خپل غیر چاپیر خلکو ته وای چې نن هو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مونږ ته سناشنا مونږ کو دا سه مونږ هم مخ کې مونږ ته نه لري نو بل ورځ بیا ډیر کسان رالو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په دغه شپه بیا مونږ کو یا په دغه شپه یا ورپسې شپه وا نو نبی علیہ السلام چې مونږ کسان نورم سیوا شو نو پدرې مش په نور خلق رالو او سم ډیر رالو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بیا مونږ کو نو په سلوره مش په سم دوم راغلو چې جمعه دک شو خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام رونه وته دی ډیر مړې تازه کړی او نبی علیہ السلام ته په مختلفو طریقو سره پیغام لګو چې مونږ راغلی او تاسو راشئ. خو نبی علیہ السلام رونه وته بیا سار نبی علیہ السلام فرمایلو چې ما سو دا شوق او جذبه ولیدا چې تاسو ډیر په کثرت سره راغلی او په شوق سره راغلی نو کچری زم راوته وي او زمام تاسو ته تایید یو ځای شي وي تاسو شوق او جذبه خواهشي او زما سرم یو ځای شي او یو کار یو مسلسل شي بیا دا واجب او لازم شي. نو نبی علیہ السلام کچری زرا غلی وي نو دا ترایو په تاسو باندې فرض شوی وي او په فرضو کې بیا رستو کېدل بیانی بیا به کې خامها په هر صورت کې نو ځکه زرونه وتم. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې کې په امت باندې شفقت او مهرباني وکړه. کچری نبی علیہ الصلوۃ والسلام په داش پر غلی وي او نبی علیہ السلام هم دا کار کړی بیا په امت باندې فرض شي لکه څنګه چې روزه فرض و او بیا بګران و. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام منشا دا و چې کله د امتم شوق او جذبه او عمل تا او پیغمبر وسلم تایید کی شامل شي بیا دغه حکم دغه طریقہ په امت باندې لازم او واجب شي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلته موي چې ځکه د یو خبرې نه خاموشي اختیار کوم تاسو خاموشي اختیار وئ. په دې موقع د آیت مبارکه نازل شو او
ابن عباس رضی الله تعالی عنہ وی یو پیر نبی علیہ السلام خفه او غوسه خو خطبه فرمایله نو د خطبه دوران کې نبی علیہ السلام نه خلکو تپوسونه کول او سوالات کولو. بعض اوقات د استاد او د معلم طبیعت کې نشاط نی، طبیعت مناسب نی، کولو نوی، په داسې وخت کې دغه بیا ډېر تپوسونه نی پکارو. انسان له موقع او محل ته کتل پکاري. چېرې کله انسان په حشاش بشاشي نو بیا وخت کې سوالات هم پکاري او مجلس هم بیا پکاري. په دې صحابه کرام رضی الله عنهم کې دا چې کوم ابوبکر صدیق رضی الله عنه، عمر فاروق رضی الله عنهم دي دواړه ډېر مزاج شناس د نبی علیہ السلام. دی به نبی علیہ السلام ته وکتلو. نبی علیہ السلام به د کور څنګه راووتو نو نور صحابه به ښکته کتل او دی دو به بره کتلو. دی به نبی علیہ السلام سره سترګې میلاو کړي. چې نبی علیہ السلام به د کور راغی دی به سره سترګې میلاو، دی به ورته مسکی شو. نو دی دواړو به نبی علیہ السلام وپېژنده چې نبی علیہ السلام حشاش بشاش دی او که نه طبیعت او مزاج ګرامي څنګه دی. نورو صحابو به بره نه کتلو، نورو صحابو به کته کتل او د سترګو په ګوټ کې به نبی علیہ السلام ته کتل. چې نبی علیہ السلام د صفون نه مخکې تېرېدو دی او بیا پاسېدل به بره به کتل به. بیا به مجلس کې خبرې مړومبې دی شروع کولې دی دواړو حضراتو. بیا به نورو خلکو هم سوالات به کولو. نو دی به په نبی علیہ السلام په مزاج پویو چې د نبی علیہ السلام مزاج شریف کې به دغه خفه به د پریشانۍ آثار به بیا به دی خبرې نه کولی. لکه دا ذوالیدین یو صحابي دی خیرباک رضی الله تعالی عنہ نوم دی. نو د ماسپښین د مونځ ټیم یا د مازدیګر د مونځ ټیم نو نبی علیہ السلام 2 رکعاته وکړو او سلام یې واړو او نبی علیہ السلام د کجوري چا کومه تنه وه ایته ډډه وواله او یا نبی علیہ السلام کور ته لاړو. خو نبی علیہ السلام د غم آثارو د صحابو نبی علیہ السلام سره خبرې ونه کړې ځکه یې پوه چې نبی علیہ السلام خفه دی نو خبرې نه دي پکارو. خو دا ذوالیدین صحابي چې اقرب د خیرباک رضی الله تعالی عنہ دی نبی علیہ السلام پسې کور ته ورغی. نو نبی علیہ السلام ته وی چې دا مونږ 2 رکعاته شو ان سالورو په 2 رکعاته شو 2 رکعاته منسوخ شو او کنه تاسو نه خطا او شو یره دن رااله. نبی علیہ السلام زمانه خو یرم نه راغلی، یعنی ما په خپل ګمان کې سالور رکعاته کړی دي او مونږ هم د سالورو په 2 شوی نه دی. خو وروته د صحابه کرام رضی الله عنهم نه تاسو کو چې دا ذوالیدین ټیک وي صدقه ذوالیدین. نو صحابه اوجی یا نبی علیہ السلام مخکې شو 2 رکعات ورپسې نور وکړو او هره کې سجده سهو وکړه سلام یې واړو. او دې دوران کې منځ کې خبرې هم شوي دي نبی علیہ السلام حرکت هم کړی کور ته هم تللی. خو چونکې دا وخت لا حرکت او خبرې ترې لا منع شوې نه وي نو مونځ ټیک دی. اوس په دې روایت کې هم دا دي چې په نبی علیہ السلام د غم آثارو د ګوره څونه لوی عمل وشو. د څلورو په 2 رکعات وشو لیکن صحابو کې چا جرأت نه کو چې نبی ته جی څه خیر دی تاسو چې 4 رکعات په 2 رکعات وکړو. ولې مزاج شناسو نه په داسې وخت بیا خاموشي اختیارونه. لیکن دا بعد وداسو چې هغې د بار نه براتلو د نبی علیہ السلام مجلس کې به ډېر ناس پاس نو په خاص موقعو باندې براتلو نو بس هغوی بیا تپوس مې سره به وکړو. دلته کې نبی علیہ السلام باندې د غم آثارو خفه او غوسه و. دې کې خلکو سوالات شروع کړو. چې کوم د نبی علیہ السلام مجلس کې به سهار او ماښام ناس خلکو نه هغوی نه لرې کړی سوالاتو. خدا چې کم نور براتللو کم موقعو باندې نه هغوی سوالات وکړو. نای کې یو تن سوال وکړو چې یي چاوی د ما پلار څوک دی، چاوی د ما اوښه کم ځای کې ده. نبی علیہ السلام دومره خفه شو ویې فرمایلو چې نن زمانه تاسو څه قسمه سوال کوئ جواب به در کومه وایئ چې سم وایئ شابه. نه عبدالله بن حذافه رضی الله تعالی عنہ چې و عبدالله بن حذافه السهمی رضی الله تعالی عنہ مشهور صحابي دی. د والد سے باره کې به خلکو شک کو چې ته د حذافه زوی نی. نو خلکو به خبرې کولې د باره کې چې معلومیږي دا چې ته خپل پلار زوی نی د حذافه رضی الله تعالی عنہ. په دې به دې خفه کېدو. نو چې نبی علیہ السلام د ډک مجلس کې وی لکه زمانه چې نن تاسو څه قسمه تپوس کې به جواب در کومه. عبدالله بن حذافه رضی الله عنہ یې من ابي زما پلار څوک دی؟ نو نبی علیہ السلام ته ستا پلار حذافه دی. نو دی خو د حذافه اسم زوی
او نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم ستا پلار حذافه دی. چې د نبی علیہ السلام د خولې نه د حذافه نوم راغی، مطلب ټول خلق مطمئن شو چې لکه د عبدالله باره کې د والد صاحب باره کې نورې خبرې نه دي په کار، نبی علیہ السلام د خولې نه غلطه خبره نه وځي، د پلار حذافه شو. اگر چې بیا د عبدالله رضی الله عنه مور ته پته ولګېده، نو مور ورته وی یسې عبدالله تا ما سره ډېر ښکلی کار وکړو، زه ټیک ته زه خو الله تعالی دې ګناهونه ساتلی ما، خو د جاهلیت زمانه نو کفره که زمانه غلطي شوې وي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بل چا نوم بیا به تاسو کولم، زما به څونه بېعزتي وه. د حذافه خو ستا پلار دی، د ما خاوند دی، نو که د حذافه بل چا نوم یې اغوست بیا به څه وو. نو عبدالله رضی الله عنه ته یې مورې وی قسم په خدای که نبی علیہ السلام د یو حبشي غلام نوم هم اغوستی وی که نه، ما به په هغې بیا فخر کوو چې به زما همدکه پلار دی، ما به هغه ته بیا خپل پلار وي. خیر دغه دا سوال وکړو، یو بل تن تپوس وکړه زما پلار وي کوم ځای کې دی؟ هغه پلار وفات شو، نبی فی النار په اور کې دی. دا مجلس شروع، دا خبرې شروع وي. عمر رضی الله عنه پوه شو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مزاج چرین هغه دی وخت کې ردی خبرو نه دی، لیکن خلق سوالات کی هغه فوراً پاسې د ودې فرمایي چې رضینا بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبي صلی الله علیه وسلم. کیږي مونږه په داسې وخت کې دا کلمات ویل پکاري چې مونږ الله تعالی خپل رب غنو په دې خبره مونږ خوشاله او راضي چې الله زمونږ رب دی او اسلام زمونږ دین او مذهب دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمونږ پیغمبر دی، زمونږ د پردا خبره کافی ده. یعنی مطلب دا چې مونږ ارس اوس پارلو د مونږ خپل منشا شته او نه مرضی شته او نه مونږ څه شک او نه څه شبهه کو. یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې نوغه راکوز شو. انس رضی الله عنه یې ناشنا روز وکنه، په دې ورځ نبی علیہ السلام باندې ناشنا خبرې وشوې. نبی علیہ السلام په خپل فرمایلو نن هم ناشنا روز ده، وی ما ته جنت او جهنم داسې رنږدې رالو چې دیوال شاته جنت او جهنم راغلیو، نن داسې عجیبه روز وه. او په دې موقع د آیت مبارکه نازل شو. نو آیت کې مونږ ته یو تعلیم دی، اصول دی چې تاسو د خپل مشر نه او د خپل استاد نه او د خپل معلم نه غیر ضروری سوالات مکوئ. هغه سوالات کوي چې دای فائدې وي. تا ته یو مسله راله، یو حادثه راله، تا ته یو مشکل د طرف پیښ شو دین باره کې، دای باره کې بالکل تپوس کولی، د شپې هم کولی شي، د ورځې هم کولی شي. لیکن دا چې یو سوال تا ته نه دی راغلی اسې بې مطلبه فضول او اسی څه فایده هم نشته، نه د دین څه فایده شته او نه د آخرت څه فایده شته، او نه تا ته څه مشکل راغلی دی، نو غیر ضروري سوالات مه کوئ. ځان له وخت مه ضایع کوئ او یو خپل استاد له معلم له وخت مه ضایع کوئ. د علامه ذهبي صاحب کتاب دی سیر اعلام النبلا، هغه په 3 جلد کې د امام اعمش رحمت الله علیه د استاد قول را نقل کړی دی. امام شعبی صاحب چې دا ډیر لوی تابعی دی، د 1500 صحابه لیدلی دي. نو د امام شعبی صاحب نه چا تپوس وکړو چې مسم امرات ابلیس، وی د ابلیس او د ښځې نوم څه دی؟ وی د ابلیس د ښځې څه نوم دی؟ د شیطانو. نو دا عجیبه سوال دی. نو امام شعبی رحمت الله علیه ته ذاک عرس ما شهدته، یره چې د ابلیس کله واده او ځا ټیم کې نو ما نه حاضر شوم، چې مجلس کې نه چې کله نکاح کېدو چې پلانکی او د پلانکی لوري ما و نه ریدلو، زه تا ته څنګه وایم چې داغه د ښځې نوم څه دی؟ او دا سوال نن زمانه په خپلم یو تن وکړو، وی د ابلیس د ښځې څه نوم دی؟ نو ما واده ته څه کوي نکاح سره کوي چې د ښځې نوم تپوس کوي، ما هم دغه جواب ورکړو. نن سبا داسې وخت راغی چې خلکو داسې سوالات اوس کی، یو انسان ته به د مون د فرایض او د اودس د فرایض او واجبات او ته پته نی او تپوسونه د ابلیس د ښځې د نوم کی. زمونږ نه خپله دا سوالات څو پیرې شوي دي. د آدم علیه السلام نکاح چا تړلو؟ هلکه ستا د نکاح چا ته د پته شته دی؟ د آدم علیه السلام باره کې تپوس کوي. څوک د ابراهیم علیه السلام چا ګډ حلال کو هغه چا وخوړه؟ یعنې داسې عجیبه سوالاتو، حالانکه دا ټول غیر ضروری سوالات دي. نه دې خبرې ضرورت څه دی؟ ستا ته څه فایده ده؟ ستا عقیدې سره تعلق ساتي که ستا عمل سره تعلق ساتي؟ غیر ضروری سوالاتو باره کې نن
هغه مونږ علما هم تنګو، مونږ مشران مونږ هم تنګو. دا مناسب نه ده. هی او سوال ضروری دی، دا باره کې بالکل تپوس کولی شي. یا ایها الذین آمنو، اے ها کسانو چې ایمان وروړی دی. مؤمنانو ته وی مؤمنانو ځان کې ادب پیدا کړي. اسلام د ادب نوم دی. الدین کله ادب، دین ټول ادب دی. ادب ځان کې پیدا کړي چې څه کول پکار دی او څنګه نه کول پکارو. لا تسألو، تاسو پوښتنه مکوئ، سوال مکوئ، پوښتنه مکوئ. عن اشیاء، د داسې سیزونو بارکې ان تبد لکم، کچره ښکار کړی شي تاسو ته، چې تاسو کله د بعضې اشیاء بارکې تپوس کوئ او هغه تاسو ته ظاهر شي او ښکاره کړی شي، نه جواب درکړی شي تاسو ته، او هغه جواب سو د مزاج موافق ني، نو خفه به بیا ستاسو ذهن کې یو بل شان نقشه ده چې دې جواب به داسې راشي. الله تعالی او چا باندې بیا پرده نه چی بیا، ځکه چې تاسو کم سوال کړی دا غي دو ټوک جواب تاسو ته ملو شي او حقیقت د ته بیان شي، تاسو مزاج نه خلاف بوي، په تاسو به خو نه لګي، تاسو بیا خپه چې ما ولي تاسو کو دا خدمه بی عزتی شو، نو ولي تاسو کوي داسې. الله تعالی چې کله وغواړي پیغمبر موجود دی، چې کوم خبري مناسب دي ټیم په ټیم به تاسو لره لېږي. پیغمبر بر دنیا نه الا غیزی چې دین بالکل مکمل شي، د دین یو اهم او ضروری خبر او باقی نه پاتې کیږي. نو تاسو بس صرف اوره عمل کوئ. ها چې کوم دې کې تاسو اشکال پیدا شو، هغه اشکال کول شي، تاسو کول شي تاسو. ان اشیاء، د داسې سيزونو بارک ان تبدلکم، کچره ښکار کړی شي تاسو ته، نو تاسو کوم خپه کوي تاسو لرا، بد غني پتا سو، تاسو بد لګي پتا سو باندې، تاسو کوم بد بلګي پتا سو باندې، ناګوار بلګي پتا سو باندې، تاسو بغمجن کی بیا لکه جواب بسو د مزاج نه خلاف راغلی وي. وان تسالو، او کچرتا سو پختنی کوي انها کلمه دی اشیاء تراجه دی یا المساله تا کته د سيزونو بارک اوسم تاسو نه فرق کوي. حين ينزل القرآن، پکم وخت چې نازل ولی شي قرآن او سره وحی راضی قرآن نازی، تاسو تاسو نه کوي، نو جواب یا په قرآن کې راشي یا د وحی په ذریعہ سره به معلوم شي. نو تبدلکم، ظاهر بکړي شي، ښکارا بکړي شي تاسو ته، او جواب تاسو باندې بیا خو نه لګي، بیا خپه او غمجن به. عف الله عنها، الله تعالی معافی کړی دا عنها د دې سوالات مبارکي، یعنی چې مخکې کم سوالات تاسو کړی تر اوسه پورې ای بارکي معافی شوی دا، لیکن آینده کې بغیر ضروری سوالات نه کوي، هغه سوال وکړي چې هغه اهم او ضروری وي. عف الله عنها، مخکنی سوالات شوی دي نه شوی دي. امام مجاهد رحمت الله علیه چې دی د ابن عباس رضی الله عنه شاګرد دی. امام مجاهد صرف د ابن عباس رضی الله بارکی وی چې د ابن عباس رضی الله عنه بچا غیر ضروری سوالو کو نابوتوی عف الله عنها، یا دې خبره ضرورت نشته دی او الله تعالی معافی کړی را لحاظ دا سوال مکوا. والله غفور حلیم، او الله تعالی ډیر بهون کې مهربان دی، غفور ډیر بهون کې، حلیم صبرناک دی. که اوسم ته د پیغمبر نه نامناسب او غیر ضروری سوالات کوي او الله تعالی تاسو رو نه نیسی، نو د نه نیسلو دا مطلب دا چې غني الله تعالی پوهه نه دی، نعوذ بالله. الله صبرناک دی، اخرت کې هم بیا را نیسی، الله د حلم نه کارلی تاسو فورن را نیسی. حلیم، بردبار دی او صبرناک دی. قد سألها، یقینا پختنی کړي دی بارکه، سوال کړو پختنی کړي، تپوسونه کړي دی اشیاء بارکه. قوم یا قوم من قبلکم، مخکستاسونا ستاسو نه مخکې قومونو دا چل کړو، ای د پیغمبران نه سوالات دا شان کولو چې پیغمبر به ته بیان وکم بیا به نه منو. د موسی علی السلام قوم د موسی علی السلام نه تپوس کو دا مړی شوی مونږ ته قاتل وای چې څوک دی. بنی اسرائیل کې چې کوم مړی شول باندې سپاره کې واقعا ده، او الله تعالی فرمایي چې موسی علی السلام وته چې غوا لاله کې او دغه یو عیسی دی مړی سره یوځای کې د مړی برا پاسي او د خپل قاتل نوم بوالي. بنی اسرائیل له خوند ورکو وینه لکه د مړی وا سره څه تعلق ته، خدا غشار مونږ ته وایا کړي چې پلان کې قاتل او پلان کې رې دا ته مونږ سره مذاق کې داله څنګه خبره ده. اوس پیغمبر چا سره مذاق کیسو. موسی علیہ السلام اعوذ بالله ان اكون من الجاهلین،
الله نه پناه غواړم د الله تعالی څخه جاهلان نشم یعنی مزاح خو د جاهلانو کار دی زره ته حکم بیانوم تاسو داسې وکئ هغې د خوند ورکو دغه عمر څونه دی دغه رنګ څنګه دی هغه محنتي رو کار کي او که نه کي نو بېجا سوالاتو نو سوالاتو څه چلو شو تنګي راله که نه چې که څونه سوالات یې کول نو حکم سختېدو مسله ورته سخته شو بیا هغه اسانه غوا چې په یو څو زره یې اخیستې وه هغه به اسانه وه بیا هغه غوا ورته میلاو شوه چې ډېره زمانه 40 کاله بعد او په څومره ګران قیمت باندې نو وجه څه وه د خپلو بېجا سوالاتو له وجې نه فضول سوالاتو له وجې نه نبی علیه السلام فرمایي من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه یو انسان د اسلام خوبی دا ده چې دی به فضول کارونه نه کوي لا یعنی او بې مطلبه خبرې به نه کوي انسان چې بې مطلبه تپوسونه شروع کړي بې مطلبه شي بیا غیر ضروری سوالات سره انسان په خپل غیر ضروری شي بیا د کار سوالات په کار تپوسونه په کار دي من قبلکم مخکې ستاسو نه نو څه چلو شو ثم اصبحوا بها کافرین بیا دی وګرځېدلو بها په دغه احکاماتو باندې چې دی به سوالات وکړو پیغمبر به جواب ورکو حکم به راغی لازم به شو په دی باندې دیر دغه احکاماتو باره کې کافرین انکار کوونکي نو په ژبه انکار نه کو په ژبه انکار سړی کافر کیږي عملی انکار به کو یعنی عمل به نه کو په منل به په خپل باندې خو عمل به بیا د مطابق نه کو نو دا گویا کې عملی انکار شو نو ثم اصبحوا بیا دی وګرځیدل بها په دا احکاماتو سره کافرین انکار کوونکي خو عمل نه اے کسانو چې ایمان وروړي دي تاسو پوښتنه مکه د داسې سيزونو مبارکي کچره ظاهر کړی شي تاسو ته خپه کوي تاسو لره کچ تاسو ته پوښتنه کوي دی بارکي کله چې نازلول شي قران ښکار بکړی شي تاسو لپاره الله تعالی معافي کړی د مخکانو سوالات مبارکي الله تعالی ډیر بهون کې صبرناک دی یقینا تاسو نه کړو دی بارکي حکم مخکې تاسو نه بیا دی وګرځیدل د احکامات سره انکار کوونکی بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون ما جعل الله ندي مقرر کړی الله تعالی من بحيرة اغا اوخا وکسیر کړی شوی ولا سائبة او نوخا ازاد پری خودلی شوی ولا وصیلة او نا بیزی پیوس کړی شوی ولا حام او نوخ شا ساتن کی ولكن الذين كفروا لیکن ها کسانو چې کفر یې کړی دی یفترون علی الله الكذب دی جوړوي په الله تعالی باندې دروغ واکثرهم لا یعقلون او زیاد د دین عقل لري واذا قیل لهم او کلا چې ویل شي دیتا تعالوا راشه تاسو الی ما انزل الله هغه حکم ته چې الله تعالی نازل کړی دی ویل الرسول او پیغمبر ته قالوا دی وای حسبنا کافی د زمونږ دپاره ما وجدنا علیه هغه څه چې موندلي دي مونږه پای باندې آباءنا لاران خپل اولو کان آباؤهم اگر چې و پلاران د دي لا یعلمون شیئا چې نه پوهېدل په هېڅ یو څیز باندې ولا یهتدون او نه هغوی په نیغه لاره باندې وو په دې آیتونو کې بیان دی چې کم څیزونه الله تعالی نه دي حرام کړي نو د هغې نسبت الله تعالی ته مه کوئ شریعت ته مه کوئ الله تعالی چې کم څیزونه حرام کړي د هغې نه منې شئ او کم څیزونه چې الله تعالی نه دي حرام کړي
نه حرام مګنئ او د هغې نسبت الله تعالی ته مکوئ. دا خو تاسو په الله تعالی باندې دروغ جوړوئ چې الله تعالی یو څیز نه دی حرام کړی او تاسو یې حرام ګڼئ. مخکې بیان شو چې د الله د کور د حرمت او د تقدس د وجې نه بعضې حیواناتو ته به نقصان نه رسوئ، لکه د حرم شریف قربانۍ شوې چې د الله په کور کې به ذبحه کېږي چې یو سړی احرام وتړي او حج لذي سر قربانۍ روانې کړي، د هغې د وجې عزت او احترام دی. نو د هغې مقابله کې کافرانو بعضې حیوانات د ځانه محترم ګرځولي او د ځان یې په ځان باندې حرام کړي وو. یو 4 قسمه حیوانات چې د ذکر په دې آیتونو کې کېږي او دی به د دې نسبت الله تعالی ته کوي چې الله تعالی د حیواناتو حرام ګرځولي دي. دی به په هغې باندې سورلي نه کوله، د هغې نه به یې پی نه اخیستلو، هغه د چا پټي ته او چا باغ ته به لاړو نه یې به منې کول نه، او دغه حیوانات به دقه شان آزاد ګرځېدل به او دی به بېجا تعظیم به کو، احترام به کو. د قرآن کریم د دې بیان کې چې داسې قسمه خبرې خو الله تعالی نه دي مقرر کړي، نو تاسې ولې نسبت الله تعالی ته کوئ؟ ما جعل الله من بحیرة ولا سائبة ولا وسیله. 4 قسمه حیوانات دي. په دې کافرانو کې یو کافرو دا نوم عمر ابن لوحی و او دې ډېر مخکې تیر شوی دی. دا هغه ظالم دی چې د ابراهیم علیه السلام په ملت کې او په دین کې رد و بدل کړو. ځان ته به نسبت کو چې د ملت حنیفي باندې ما، لیکن په ملت حنیفي نو، دا بت پرستیم د شروع کړی و او دا په مکه مکرمه کې دا ناجایز حرکتونه هم د شروع کړو. دا 4 قسمه حیواناتو چې دا کار لومبې د شروع کو د خپلو بوتانو په نوم یې پرېښودلو او د به د دې نسبت الله تعالی ته کو. یو صحابي دی اقسم بن ابي الجون رضی الله تعالی عنہ. اقسم بن الجون رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیہ السلام وی دا عمر ابن لوحی چې دی ما په جهنم کې ولیدو، نو وی دا کلمې تی بعضې راوتې وی، بار تی کلمې راوتې و، دا کلمو د بدبو د لاسه خلک په تکلیف کې و. بیا نبی علیہ السلام دته وی چې ای اقسمه، وی دا هغه شکل بالکل ستا شکل سره لګي. نو اقسم بن الجون رضی الله تعالی عنہ ته چې جی دا خو د ما دپاره بیا مناسب نه ده چې د هغه شکل زما شکل سر لګي، دا ما ته څه نقصان به نه رارسي دا مشابهت. نو نبی علیہ السلام ورته چې نه انک مؤمن، ته خو مؤمن یې او هغه کافر دی. نو د هغه شکل چې ستا شکل سر لګي دا تا ته هېڅ قسمه تکلیف نه رسي. بهر حال دا لومبني هغه کافرو چې دا 4 قسمه حیوانات مقرر کړي. په دې کې دا لومبی چیرې نو بحیره دی. بحیره به د دې تفسیرونه مختلف شوي دي، خو یو تفسیر دا دی چې عربو کې دا یو نظریه وه چې کله د یو اوښې 15 پیرې بچي پیدا شي او په 5م ځل باندې نر پیدا شي او دا 4 پیرې ماده، یو اوښه 4 پیرې د هغې بچي پیدا شو، نو 4 پیرې اوښه مؤنث روړله او په 5م ځل باندې مذکر او نرو. نو دی به وی چې دا اوښه به دی ازاده پرېښوده، دې له به یې دا غوږ اوسیرلو دواړه طرفونه، نو دا به علامت چې دا اوښه د بت په نوم باندې ازاده پرېښودلې شوې ده. بیا به دې باندې چا سورلي نه کوله او دا به چا خرڅولم نه او چا به اخیستم نه او دې نه به چا پیم نه اخیستلو او دا به که د چا باغ ته د چا پټي ته به لاړله نه یې به منې کولم نه، ځکه دا خو بادشاه د یو قسم د بت په نوم باندې ازاده پرېښودلې شوې ده. هغې ته بحیره ویل کېږي. بحیره د بحر نه دی، بحر سیري کولو ته وي، سمندر ته ولې بحر وي. د دې دا مخ هم دا کشتۍ سیري کي، کشتۍ چې ابو جاز چې کله په سمندر کې رواني که نه، دا سمندر دا مخ بالکل د هموار سلیټ په شان ښکاري، نو دا کشتۍ پکې ځان له مخه وباسي او اوبه یو خوا بل خوا اړي، ځکه ته بحر ویلې کېږي. نو بحیره هغه اوښې ته وایي چې د هغې غوږ وڅیرلی شي او د بت په نوم باندې ازاده پرېښودلی شي. دا دې وجې نه چې دې اوښې ډېره غټه کارنامه وکړه چې 4 پیرې دې مؤنث بچي پیدا کړو په 5م ځل نر پیدا کړو، نو دا اوښه ازاده به شوه. دویم چیرې نه هغه صاحبه و. صاحبه به دې هغه اوښې ته وایي
یو سړی به په سفر باندې تو نو د به که زه د خپل سفر نه په خیر او عافیت سره واپس رالم، او یا به یو سړی بیمار شو نو هغه به که چېرې زه د بیمارۍ نه ښه شوم نو هغه به یو اوښه وه، وایي دا اوښه به د الله په نوم باندې ازادوم به، دا به د ما د ملکیت نه بیا اوسي. بیا به که ډېره مرض نه ښه شو او یا به د سفر نه واپس راغی نو دا به د ده یو قسم منښته وه، خو منښته به یې د الله په نوم باندې نه کوله، د خپل بت په نوم باندې به یې کوله. نو چې سفر نه به واپس راغی په خیر او عافیت سره یا بیمارۍ نه به ښه شو نو هغه اوښه به یې د بت په نوم باندې ازاده کړه. نو هغې سره به بیا دقه معامله کوله چې کوم مخکې اوښې سره، یعنې په هغې به یې سورلي نه کوله، د هغې نه به یې پی نه اخیستلو، هغه به یې خرڅوله نه، اخیسته به یې نه، چاله به یې ورکوله نه، هغه به د بت په نوم باندې ازاده شوه، بس هغه بیا ازاده ګرځېده به، هغې ته به دې صاحبه وي. او دریم نمبر دی وسیله. وسیله د وصل نه دی، وصل پیوست کول او یو ځای کولو ته وایي. وصل چې دی ضد د فصل دی، فصل معنی جدا کول او وصل معنی یو ځای کولو. نو وسیله د دې تفسیرونه مختلف دي. یو سړي به دا بیزه به وه، که چېرې د هغې به مؤنث بچی پیدا شو چیلۍ به پیدا شوه نو دا د مونږه ده، او که چېرې چیلۍ به پیدا شو نرو نو دا به ردي د بوتانو په نوم باندې و. نو که چېرې یو ځای به چیلۍ او چیلي به دواړه یو ځای پیدا شو نو دی به وي دا مؤنث چې دا جینۍ یعنې چیلۍ چې هغې خپل وران سره یو ځای کو نو دا دواړه به بیا چې کوم دی د بوتانو په نوم باندې کړو، هغه چیلۍ به بیا نه حلالول او چیلۍ به بیا نه حلالو. وایي ځکه د خور چې د خپل وران سره یو ځای کو، هغه خور خو به دې ځان له حلالوله به، خو چونکې دلته کې رور او خور دواړه یو ځای راغلي دي نو د رورو لګې دا خور دواړه یو ځای شو نو دا به بیا دې د بت په نوم باندې آزاد پرېښودلو نو هغه به بیا نه حلالولو، هغه به دقه شانتې پی به تم نه اخیستلو، بس دا شان به آزاد ګرځېدل به، نو دې ته وسیله وي. او څلورم نمبر دی حامو. حام د حما نه دی، حما چراګاه ته وي. چراګاه هغه ځای دی چې نګې چاپېر باونډري وي او چکنډه تاري او شپولي چې هلته چاته ایجاد نه چې دننه لړ شي، نو حما او حما ساتلو او بچ کولو ته وي. نو حامین هغه اوښ به و چې د هغه د لاسه به لس اوښې چې کوم دی نو هغه به حامله شوې د دې اوښ د لاسه. که چېرې لس اوښې به حامله شوې نو دی به وایي چې دې اوښ ډېر غټ کار وکړو او د خپله ملا چې ده هغه د بوج د وړلو نه د سورلۍ نه بچ کړله، نو دغه اوښ به دې آزاد پرېښودو، نو په هغه به بیا سورلیم نه کوله، په هغه به بوج هم نه اچو، هغه به د اوبو نه او د سریدلو نه او د باغونو نه او د فصلونو به نه منې کو. نو دا څلور قسم حیواناتو او دې ردي نسبت الله تعالی ته کو چې دا الله تعالی دا حرام کړي دي چې دا څلور قسم حیوانات به بیا تاسو آزاد پرېږدئ. قرآن کریم چې دا تاسو په الله تعالی دروغ تړئ، دا خبرې الله تعالی کم ځای کړي دي. که تاسو ځان ته د ابراهیم علیه السلام په ملت باندې وایئ نو د ابراهیم علیه السلام په ملت کې دا خبرې وي، دا عمر ابن لوحی ظالم لومبې دا کار هغه شروع کو. د عمر ابن لوحی نه مخکې دا خبرې چا کړي دي؟ ما جعل الله اے ما شرع الله نه دی مقرر کړی الله تعالی من بحیرتنو هغه اوها وقت سری کړی شوی، که لفظي معنی کو لفظ بلفظ داسې بکو من بحیرتن هغه اوها چې غوږې سری کړی شوی وي نو دا الله تعالی نه دی مقرر کړی. او دې کې نقصان هم دی، او دا څلور قسمه حیوانات دي حلال دي، تاسو په خپل استعمال کې راولئ، حلال کې غوښې وخورئ، پې استعمالوئ، خرڅولی شئ، یو قیمتي مال دی او سرمایه ده او دغه شان آزادې پرېږدئ، چا په استعمال کې نه راځي، په خلکو به دا بوجي، د چا به فصل خرابي، د چا به باغ خرابي، د چا به کور ته نقصان رسی، نو دا دغه شان آزاد ولې پرېږدئ؟ بل دا چې درندگان به وي، شرمخان یو پې حملې به کوي، یو ښکلی آزاد یو حیوان آزاد پرېښودلو، بیکاره پرېښودلو، دا شیطان خلکو سره دا ظلم او زیاتې کړی دی. کله چې دا پاکستان او هندوستان یو بل نه آزاد شو نو هلته خو اکثریت د هندوانو و، نو هغه یې لومبنی قانون دا پاس کو چې غواګانې به نه حلالوي، که غوا ته خپل مور وي
زمونږ مور نه حلالوي. نو اگر چې پارلیمنت کې مسلمانانو مو لیکن د هغې اکثریت نو مسلمانانو په دې باندې ډېر غټ چې کوم دی نو ایکشن واخیستو چې دا غوا موږ څنګه نه حلالو، که ستاسو مور ده زمونږ خو مور نه ده. خیر یو لوی بګاړ او فساد پیدا کېدو. د علماو د الله تعالی عمر کې برکت واچي، دې نه سړی ګورئ مستغني کېدی نه شي. مولانا ابوالکلام آزاد صاحب دا ډېر لوی دوراندیش انسانو. دا ته وایي جنګونه مه کوئ او بګاړ او فساد مه پیدا کوئ، په اسانه مسله حل کو. د مسلمانانو ته وایي چې په پوره هندوستان کې چېرته بوډایګانې غواګانې او غویندې رایولې واخلئ او دلته کې د دهلي ته یې راورسوئ او دلته کې د پارلیمنټ سره خوا کې پرېږدئ. بس ازادي به ګرځي، دوی خو مور ده، دوی خو تصویم نه. بس هغه بوډایګانې چې بالکل مړه کېدو والا هغه شان غواګانې راوستې او هلته یې پرېښودې. بس هغه په خپل مرګ باندې مړې شو، نو هلته پرتې وې، نو دوی خو بیا نه خښولی شي، مور یې خو نه خښوله خپل خدای، هغه دغه شان پرتې وې. نو هغې بوی شروع کړو، نو بل شان بوی یې شروع کړو. نو دا چې یو څو مړې شي مردار شي او بوی راغی، نو پارلیمنټ کې دننه بیا چا نشي اخیستی. نو بیا د هندوانو په خپله مسلمانانو ته وایي مولانا ابوالکلام آزاد صاحب ته چې مونږ خو له نه لاس وړي شو نه یې خښولی شو، تاسو د مسلمانانو ته وایئ چې دا خیر دی حلالوئ په کار یې راولئ. هغوی په خپله خپل آیین چې ختم کو او مسلمانانو ته یې وایي چېرې تاسو د بند درځي، مونږ د بند نه راځي. الله تعالی داسې ښکلي انداز کې مسله حل کړه. نو دا 4 قسمه حیواناتو داسې قیمتي آزاد پرېښوده، ظلم او زیاتې دی. یو حیوان سره انصاف داده او ښه داري چې دی حلال کړی شي. حیوان به مردارېدو ته نه پرېږدي، دا حیوان ته تکلیف دی. د ټولو نه دا حیوان سره ښه کول دي چې دې ته په تیره چاړه باندې حلال کړي. ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي اذا ذبحتم فاحسنوا الذبحة واذا قتلتم فاحسنوا القتلة. چې کله تاسو ذبح کوئ نو ښکلې ذبح کوئ، او ښکلې ذبح دا نه چې د حیوان مخې ته چاړه مه تېروه، چاړه مخکې نه تېره که او حیوان چې څنګه روغورځي نو فوراً یې حلال کړئ، ایسارېږه مه. بس رګونه کټ کوه، په دې کې حیوان ته اساني ده. د حیوان نه چې د مرۍ نه دا وینه وځي که نه، دې سره حیوان په اسانه باندې مړ شي. او که دې ته دغه شان پرېښود او دې مردار شو، دا سات یې دغه شان و، دې کې حیوان ته تکلیف دی. نو دلته هم وایي چې دا 4 قسمه حیواناتو خامخا مرداروئ، خامخا په سختۍ ورته اچوئ، په خپل استعمال کې راولئ. ما جعل الله من بحیرة، نه دی ګرځولی الله تعالی هغه اوښه غوږ سیرې کړی شوی، ولا سائبة، او نه هغه اوښه ازاده پرېښودلی شوې. سائبه او سیبه آزاد پرېښودو ته ویل کېږي. ولا وسیلة، او نه هغه بیزې پیوست کړی شوې چې یو بیزا بلې بیزې سره یو ځای شي او تاسو بیا پرېږدئ آزادو. لکه تاسو وایئ چې دې پرې چیلې او چیلې یو ځای پیدا شو، نو تاسو آزاد پرېښودو. یا وسیله به دې هغه اوښې ته هم وایي چې د اوښې به مسلسل 2 پیرې ماده پیدا شو او منځ کې پکې نر نه، نو دې به دې ته هم بیا صاحبه وایي. یو اوښې به یو پیره بچی پیدا شو، بیا دوباره په لومبۍ پیر باندې مؤنث او په دویم پیر باندې مؤنث ماده به وه او منځ کې پکې مذکر نو، دې ته به دې هم صاحبه وي او وسیله به ورته وي. ولا وسیلة، او نه بیزې پیوست کړی شوی یا څاروي پیوست کړی شوی. ولا حام، او نه اوښ شا ساتونکې. حام دا اسم فاعل صیغه ده، حما بچ کول او ساتل ورته وي. مراد ترې هغه اوښ دی چې د هغه نه به 10 پیرې اوښه حامله شوه، نو دې وایي د یو خپل شا چې هغه بچ کړه د بوج وړلو نه، د سورلۍ کولو نه. نو ولا حامن، او نه هغه اوښه چې خپل شا ساتونکي وي د سورلۍ نه او د خرڅولو نه، د بار وړلو نه. ولکن الذین کفروا، لیکن هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی دی، یفترون علی الله الکذب، دی به دا 4 حیوانات الله تعالی حرام کړي دي، نو دی دا الله تعالی باندې دروغ جوړوي. یفترون، دی جوړوي علی الله الکذب، په الله تعالی باندې دروغ ولره، ځکه الله تعالی دی حکم نه کړی. واکثرهم لا یعقلون، او زیات د دین عقل نه لري، یعنی اکثریت ناپوه دي. دا کار یو څو کسانو کړو، دي مشرانو،
لیکن چکم د دې ماتحتو هغې هم دغه عقیده ساتل او په دې باندې عمل کو. نو مشران هم ګمراهه، کشران هم ګمراهه. کشران ناپوهه او ناسمجه او عقل پکې نو دون خپل عقل استعمال نه کو چې دا مونږ څه کو. واکثرهم لا یعقلون او زیات د دین عقل نه لري. که عقل لرلو چرې به قیمتي حیوان آزاد نه پرېښودو. عربو په نیز باندې قیمتي حیوان دا به اوښه وه. دغه حدیثو کې د اوښو ذکر ډېر راغلی دی. نو د اوښه د دې په باندې قیمتي مالو او ګوره دومره قیمتي مال به دې آزاد پرېښودو. وإذا قیل لهم او کله چې ویلې شي دې ته تعالوا راشئ تاسو په خپلو مشرانو پسې روان دي بې بنیاد او بې دلیله. خو که ته ورته چې راشه هدایت ته او قرآن ته نو دوی وي نه زموږ د مشرانو په دین باندې موږ روان یو. وإذا قیل لهم او کله چې ویلې شي دې ته تعالوا راشئ تاسو الی ما انزل الله هغه څه ته چې الله تعالی نازل کړي دي. یا ترنه مراد قرآن کریم دی او یا مراد حکم دی. د الله حکم تراشه، د الله کتاب تراشه، په دې کې رڼا ده او هدایت دی. و الی الرسول او پیغمبر ته، د پیغمبر طریقو ته او د پیغمبرو چې کوم شریعت راوړل هغې ته. نو قالو دی وای حسبنا کافی دی زمونږ دپاره ما وجدنا علیه آباءنا هغه څه چې موندلي دي مونږ پای باندې پلاران خپلو. دی وی نه مونږ د خپل پلار نیکه دین نه پریزو، مونږ خپل پلار نیکه پسې کلک روان یو. دی د نبی علیه الصلاۃ والسلام دین ته بې دیني وي او د خپل پلار دین ته دین وي. نو دی مونږ د خپل پلار نیکه په دین باندې مونږ کلک روان یو او مونږ نبی علیه الصلاۃ والسلام پسې او یا قرآن پسې نه راځو. نو ما وجدنا علیه آباءنا هغه چې موندلي مونږ پای باندې آباءنا پلاران خپلو. نو قرآن کریم ستاسو پلاران کم په ښکلې لاره باندې او کم په هدایت باندې او کم په ښکلې طریقه باندې. ستاسو مشران هم ګمراه او ناپوهه او تاسو مای پسې روان یې او دا دومره ښکلې هدایت او دومره ښکلې شریعت تاسو پرېږدئ. ما وجدنا علیه آباءنا پلار نیکه پسې ځه، دای طریقم والا دای اخلاقم والا چې په خپله په ښکلې اخلاقو باندې وي او هغې پسې نیغه لاره باندې وي او هغې په هدایت باندې وي چې د هغې دین سم دی، هدایت سم صحیح دی، طریقې صحیح ده، بیا ورپسې روان شه. خو که چېرې په غلطه باندې و او تا ته پته وي چې په غلطه باندې دي نو د هغې باوجود به ته په غلطه پسې دی. به ما وجدنا علیه آباءنا هغه چې موندلي مونږ پای باندې پلاران خپلو. اولو کان آباؤهم مونږ هم خپلو مشرانو پسې روان یو، مونږ خپلو امامانو پسې روان، مونږ خپلو مشرانو پسې روان یو. خو چونکې زمونږ امامان او زمونږ مشران په غلطه باندې نه دي، هغې په هدایت باندې او هغې په نیغه لاره باندې دي، نو د امامانو تقلید کول او مشرانو پسې تللو دا جهالت نه دی. ځکه هغې په هدایت باندې او هغې په نیغه لاره باندې دي. نو د خپلو امامانو او د خپلو مشرانو پسې تلل د آیت د لاندې داخل نه دي. ځکه موږ هدایت پسې روان یو. که موږ امامانو تقلید کو، د امامانو خبره موږ منو، نو دا نه چې ګنې موږ قرآن او حدیث پرېښودو. زموږ امامانو موږ ته د قرآن کریم تشریح کړې ده. که امام ابو حنیفه صاحب دی، که امام شافعي صاحب دی، که امام احمد صاحب دی، او که امام مالک صاحب دی، هغې د خپل جیبه خبرې نه دي کړې او نه د خپل ځان یو خبره کړې ده. هغې خو د هرې مسلې شاته د قرآن یو آیت او د نبي علیه السلام یو حدیث ذکر کړي. نو د دې امامانو تقلید کول، هغې پسې تللو دا هم د قرآن او د حدیث تقلید او د قرآن او حدیث پسې راتلل دي. نو ما وجدنا علیه آباءنا اولو کان آباؤهم اگر چې و پلاران د دې یعنې دوی به خپلو مشرانو پسې ځي باوجود د دې چې د دوی دا مشران نه په هدایت باندې وو او نه په څه باندې پوهېدلو. لا یعلمون شیئا نه پوهېدل په هېڅ یو څیز باندې، هغې سره نه هدایت او نه د هدایت څه کتاب او نه د هدایت څه طریقې وې. ولا یهتدون او نه هغې هدایت یافته وو او نه هغې په نیغه لاره باندې وو. د دې باوجود به ته هغې پسې ځې به نه دی ګرځولی الله تعالی اوښه غوږ سري کړی شوی او نه هغه اوښه ازاده پرېښودلې شوې او نه بیزې یو ځای کړې څاروي یو ځای کړې شوې
او نوخ شا ساتون کې لیکن کسان چې کفر یې کړی دی دی جوړوي په الله تعالی باندې دروغ لره او زیات د دین عقل نه لري او کله چې ویل شي دی ته راشه تاسو آست چې الله تعالی نازل کړی دي او پیغمبر ته وای دی کافی دی زموږ دپاره هغه چې موندلې موږ پای باندې پلاران خپل اگر چې پلاران د دي نه پوهېدل په څه څیز باندې او نه په نیغه لاره باندې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا ايها کسانو چې ایمان وروړی دی علیکم لازم دے پتا سبان دے انفسکم زانو نستاسو لا یدرکم ضرر بون در رسی تاسو تا من حاسوک دلا چی گمراہ شو اذا احتدیتم کلا چی تاسو پا ہدایت باندیے الاللہ خاص اللہ تلاتا مرجعکم واپس کے دلستاسو دی جميعا د ټولو فینبئکم پس خبر بدر کوي تاسو ته بما بها کارونو کنتم تعملون چې تاسو وکولو. پایت مبارکه کې د هر مسلمان او د یو داعی ذمہ داری بیانی. د هر مسلمان دا ذمہ داری ده چې دی به د خپل ځان فکر وکړي او د خپل د کامیابی او د آخرت سوچ وکي. ځان به د گمراهۍ نه بچ کی او د آخرت د تیاری ول اعمالو کې به ځان لګي او دې سره سره به د نورو خلکو فکر هم کی د خلکو د اصلاح او د خیرخواهی وکي به خلک به نیک کارون ترابلی او د ناروا نه ومني کی به. هر انسان چې څومره وس او طاقت دی د خپل وس او طاقت مطابق به د نورو خلکو فکر وکي غم وکي به خپل ذمہ داری به پوره کی. که یو انسان د نورو خلکو فکر پرېښود او اصلاح پرېښوده او دی هر سړی خپل کار یې پوه شه هر سړی به په خپل قبر کې سملي که څوک ښه کي او که بد کي نو دې سره به بېدیني زیاته شي ګناهونه به سیوا شي او چې کله ګناهونه سیوا شي د هغې اثر به خامخا ستا کور ته رارسي به ته په خپل کور کې دننه عبادت بیا نشي کولی ته به د خپل انفرادي عبادت هم بیا نشي کولی. لکه چې هر سړی کله خپل غم او خپل فکر کې انسان کې جمود پیدا شي او سستی پیدا شي ته په خپل عبادت باندې بیا کلک پاتې نشي. یعنې ستا عبادت به بیا عبادت نی نو نه خپل عبادت کولی شي او نه بل څوک تا پریزي. بیا انسان به همیشه په حرکت کې وي. انسان الله تعالی جمود ولنه پیدا کړي. انسان به مایوسه کېږي نه تنی تنها به دی لګی کار وکي به. زنده مثال نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره شورونه یو جماعت نو نه یو ډله وسره یوازې تنی تنهایی شروع کړه او مهنت کو یو لوی جماعت جوړ شو. همیشه داسې کېږي نبی د شورونه یوازې وي. دا صرف موسی علیہ الصلوۃ والسلام دی. دا خصوصیت او امتیاز دی چې هغه الله تعالی د شورونه ملګری ورکړ هارون علیه السلام. ورنه د موسی علیه السلام نه علاوه د ټولو انبیاء دغه شان دی چې د شورو نه یوازې وي محنت کی کوشش کی مایوسه کېږي نه نا امیده کېږي نه الله تعالی ول ملګری ورکي. چاله لږ او چاله ډېر لیکن ملګری ورته ملاویږي به. دې امت دا شان دی چې هر مسلمان به داعی وي. هر مسلمان به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نمونه باندې برواني. دی به خپل فکر هم کی خپل غم بم کی او د نورو خلکو غم او فکر بم کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولې دومره ستړي برداشت کولی ولې غاهونه شهیدان کېدل او ولې د بدن نوینې به دی ورنه په خپل په دین باندې او په هدایت باندې نبی علیہ السلام د هر چا فکر کو کوشش وکړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل مثال ورکړی چې د ما مثال داسې لکه یو ځای کې منباتی یا اور بل دی او دا پتنګان راځي او ځان ورته ورغورځي
او نبی علیہ السلام یو تن منی کی د اور نه. هر سړی د جهنم په کناره باندې ولاړ دی، په ګناهونو کې لت پت دی، په کفر او په شرک کې دی چې څومره خلک دي. کایله مرګ راي جهنم ته وځي د کفر او شرک حالت کې، او پیغمبر د کفر او د شرک نه راړي. نه آیت کې یو سبق او یو تعلیم او ذمہ داری د هر مسلمان ده چې خپل ځان غره فکر وکړي، خپل ځان لومبه د خپل ځان فکر وکړي، اهتمام وکړي، ځان خلاص کړي جهنم د اور نه. دلتم دا خبره کې او التا په سوره تحریم کې مداوي یا ایه الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا. مؤمنان خپل ځانم د جهنم نه بچ کې او خپل ما تحت او خپل اهل او عیالو. د هر انسان د لاندې سنه ذمہ داری شته. کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبره خو سناشنا خبرې دي. وستاسو مثال د شپونکی دی، د شپونکی سره ګډي بيزي وي، د ذمہ دار او مالکی، بیا د ګډو مالک دنه تپوس کی ماهامو. د نبی علیہ السلام په زمانه کې با یو شپونکی به هغه د خلکو بيزي سرولې، نو ماهام به چې بيزي راوستي نو هر مالک ته خپل بيزي واپس کولی. نبی علیہ السلام په خپل امداسي کړی دي. د مکی والو د مختلفو خلکو بيزي و نبی علیہ السلام بوتلې با صرف د ابو طالب سے بيزي نه نور خلکو بم وي. ماهام به هر یو مالک خپل بيزي حواله کړي او سار به بیا را جمع کړي بوتلې به. نبی علیہ السلام تاسو هر یو شپونکی د خلکو بيزي تاسو بوزئ، نو ماهام جواب ده تپوس وستانه کی بيزه څه شو، کستا د غفلت د وجه نقصان رسیدلی تا ته وداغي سزا ملاويږي. دلتم داوی چې هر انسان یو راعي دی، د چا بیبي دا، چا اولاد دی، چا کور دی، چا سرکل دی، چا سره پورا قوم دی، څوک د پورا ملک چې کوم راعي دی. دنه باندې بارکه تپوس کی کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته. استاسو نو وسو د ما تحت بارکه تپوس کیږي. بیا نبی علیہ السلام وی الرجل راع علی اهل بیته. یو سړی د خپل کور والو راعي او شپونکی دی. د پلارې نیکي د کور مشري سربرای ستانه به د کور والو بارکه تپوس کیږي. وهو مسئول عنهم. ستانه به د خپل اولاد بارکه تپوس کیږي. تر دې فکر کړي او کنده کړي آخرت دی ول جوړ کړي او کنه جوړ کړي. دلته دا بیان کی چې لومبي د خپل ځان فکر وکړي او د خپل ځان فکر سره سره نور خلکو فکر هم کوي. د دې دا فائدہ به وشي چې تاسو خپل فکر مو کې د نور خلکو فکر مو کې او د کوشش مطابق کې د وس او طاقت مطابق کې. نو کبیا یو سړی نه مني او په گمراهي باندې ولاړ دی، نو دا گمراهي ستاسو لپاره نقصان ده نه ده. چې کله تم भरपूर کوشش کې نه بعدو کبیا یو سړی هدایت ته ناراضي، یو سړی نیک لارې ته ناراضي، نو داغه د گمراهي داغه د فسق او فجور چره دای بتا ته ضرر او نقصان نه رسی. مثال کده الله را طرف نه سپکړ راضي په دنیا کې یا په آخرت کې رتب دای کې نه متاثر کیږي. او کتا غپری هو د شان د غفلت نه د کار واغستو نو پتا وم دای وبال راضي په دنیا کې مو په آخرت کې مو ستانه به تپوس کیږي ستا په خوا کې دا کار کې تاسو کوشش کړو څه فکر دې کړو دې چې دا روکتام تا کړی رو کنه دې کړی. یا ایها الذین آمنو اے ها کسانو چې ایمان وروړي دي علیکم انفسکم. علیکم دې تمغه ګرامر پر سره اسم فعل وایو په معنا د الزم او الزمو سره لازم اونې سه تاسو انفسکم خپل ځانونه لازم اونې سه ان خپل ځان کلکونی سه. نو مراد دا د خپل ځان نه غافل کیږي ما به خبره کیږي ما. نو مې د خپل ځان د ایمان او د آخرت سوچ او فکر کوا، غفلت زندگی باندې تیرې. علیکم انفسکم د خپل ځان فکر وکې، خپل ځان د آخرت د جهنم نه خلاص کې او خپل ځانو ګټه جنت د خپل ځان داخل کې. علیکم انفسکم لازم دې پتا سو باندې سودا ځانونه. هر انسان سره د انسان دا بدن دا امانت دی. د دې امانت باره کې بستانه تپوس کیږي چې دا دومره خپل جسم تول جهنم ته تارا وستو. دا ما تعالی درکړو د خپل معرفت د پاره، تعالی می عقل درکړو، تعالی می بصیرت درکړو، تعالی می علم درکړو. دا دومره نعمتونه تما د کائنات بادشاہ مخدوم ګرځولې وي او دا پورا کائنات ستا خادمو، دا هر څه په خدمت کې لګیا دي.
د فرشتو دا دومره لوی نظام د انور او سپوږمۍ او د شپه او ورځو دا دومره هر څه د انسان د پاره دی. انسان ته دومره لوی قیمتي سرمایه وي او لوی اساس وي، تا سره د ایمان یو لوی دولت او عقل او فکر او تا سره او ګوره ته جهنم ته ورسېدې، دا ولې اخر څه چلو او د څه شي کمی او تا سره دومره تا په خپل ځان قابو نشي راوستی، په خپل نفس باندې، په خپل خواهش باندې. د انسان نه به د انسان د ځان باره کې تپوس کېږي او دا د انسان د اندامونه چې دي دا به د انسان خلاف سبا گواهی وکړي. د انسان د لاسونه او د انسان د خپې او د نور بدن دا به د انسان خلاف گواهی وکړي. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. د قیامت پر ورځ باندې د انسان په دې خوله باندې مهر والی شي، د انسان د جبه او د خوله به بند شي. نو د انسان خلاف به د انسان د لاسونه گواهی شروع کی. د لاسونه به وایي چې ما باندې حرام کړو، د لاسونه به وایي چې ما باندې پلانکی ته نقصان رسولو. د انسان د خپل خپې به گواهی کی چې ما باندې دا کارونه د انسان کړی دي. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. انسان به د خپل بدن ته وی سرمن ته چې ته د ما خلاف ولې گواهی کوي. او توی انتقن الله الذي انتق كل شيء. نن الله مونږ لم د خبرو کولو طاقت راکو. تا خو یې دا به زبان دی او غندې نه پويږي. تا نور څه کوي سوچته خو نه سو ګوري نه، د خپل بدن نه بکم خو تختی. انسان هو چې کم دی کې ګناه کوي، د انسان د خپل بدن خو تا سره دی کنه. نو انسان نور ګوري چې غیر صاحب سوچته خو نه، کیمرے کی آنکھ تو دیکھ رہی یا نہیں دیکھ رہی تو خودی خراب تو گوري او د خپل ځان کیمرو ته پوهې چې دا کیمرې خپل دا ریکارډینګ کی او دا هم سبا د ریل به چلیږي. با انسان به خپل بدن ته وي چې ته ما باندې ولې گواہی کوي. لما شهدتم علينا. بدن به ته وي انتقن الله الذي انتق كل شيء. وینن الله ارسل خلور کړي دا جبه ور کړي را د ازمکه به گواہی کې د انسان خلاف دا چې انسان کم ځای کې ګناه کوي به گواہی کوي او چې کم ځای کې تا نیکی کړی دا هغه هم ستا په حق کې گواہی کوي. با دا ونی او دا بوټي او دا کاڼي به د انسان په حق کې گواہی کوي که چېرې تا ته نیکی کړی وي. نو دا دلته خو مونږ لګیا یو بس الله مقرره کړی دا هلته به د هر څه باقاعده حساب کتاب کېږي. نو د انسان به د انسان د خپل بدن باره کې هم تپوس کېږي. لهدا خپل بدن د اخلاص کړه جهنم د اور نه. علیکم انفسکم. لازم د پتا سو باندې سودا ځانونه. لا یضرکم. ضرر به ونه در رسی تاسو ته. ضرر نقصان توي، نقصان به ونه رسی تاسو ته. من ضل اذا اهتدیتم. من ضل ان ضلال من ضل. گمراهی د هغه چا گمراه شو. که یو سړی گمراه شو نو دا گمراهی ته نقصان او ضرر نشي در رسولې. او علاوه چې ته په خپل په هدایت باندې یې، ته په خپل په نیغه لار یې. اذا اهتدیتم کله چې تاسو په خپل په هدایت باندې یې. هو چې په هدایت دا شرط ولګو چې ته په خپل کلک او مضبوطی او واجبات پوره کړې او ذمہ داری پوره کړې. بیا دبل سړی گمراهی، دبل سړی کفر او شرک او نفاق او فسق او فجور او بتات سے نقصان درونه رسی. خو شرط لګولې د قران کریم اذا اهتدیتم چې کله تاسو خپل په هدایت باندې ګورې کلک یې او د هدایت چې څومره ضروری خبره پوره کوي، تاسو یعنی فرایض پوره کوي، واجبات پوره کوي، تو ځان په خپل د ګناهي کبیره نه ساتي، د ناکاره مجلسونو نه تو ځان ساتي او چکم دی کې د ګناهونو زین دی تل ځان ساتي. تاسو ای سره شرکت هم نه کوي، ای سره تایید هم نه کوي، ای سره امداد هم نه کوي او ایت نفرت په نظر باندې ګورئ او دا غي د اصلاح فکر هم تاسو کوئ، کوشش هم کوئ، لیکن دا غي باوجود هدایت ته ناراضي وي. دومره ارسنه بعد بیا کاغه په هدایت باندې ناراضي او گمراهي باندې برقرار دي. دا گمراهي ته نقصان او ضرر نشي در رسولې. وکچې تا لاس په لاس باندې کې خودو او تا غدا شان پرې خودو نو ته په خپل په هدایت باندې پورا نشوي. تا په خپل د هدایت هغه شرط پورا نکو، ذمہ داری تا پورا نکړه. ځکه چې هغه فکر به تکې اب ته منی کې با بار بار به منی کې چې بیا هم نه کېږي، بیا ته متارکت او یا تنهایی ته اختیار کا. نو آیت مطلب دا دی چې انسان به غافل کېږي نه د خپل ځان نه مو د بل نم نه.
د آیت د ظاهر نه داسې معلومیږي که چېرې انسان خپل فکر کوي که د بل چا نه کوي نو خیر دی، څه نقصان نشته. لیکن نور آیتونه نور حدیثونه دا ترغیب دی چې نه امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي، خپل هم نیک کار کوي نور هم خلک نیکو ته رابلئ، خپل هم بد نه کوي نور هم د بدو نه منې کوي، د نور خلکو فکر هم کوي. او دلته وي چې خپل فکر وکړه نو د آیت چې کوم ظاهر مفهوم دی نه دی مرادو. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم نه دا تفسیر منقول دی. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو پیره خطبه فرمایله او په خطبه کې دا وی یا ایها الناس انکم تقرؤون هذه الايه، اے خلق ته د آیت وای او د آیت د ظاهر نه دا معنی اخلي چې بس خپل فکر کوا، بس خلق پوه شاکاری پوه شار سړی په خپل قبر کې سملی دا بارکستانه تاسو لګي استانه دا بارک داسې. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه وی دا آیت چې کوم معنی او مطلب تاسو ولې داسې نه دی مرادو. هغه فرمایلو انکم تزعون علی غیر موضعها، وی تاسو آیت بے ځای لګوئ. فإني سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، بما د نبی علیہ السلام نو اوریدلی دي فرمایله ان الناس اذا رأوا منکرا، چې کله تاسو یو ناروا کار وینئ او فلم یغیروه او دی داغي اس فکرونه کې در منع کولو د بدلولو، او دار چې بیا خپل طاقت د چا طاقت د زوري د چا طاقت د زارې وي، څوک به زور کې په زور به منی کې نه ما سو طاقت نه لري، هغه د یو بادشاه او د قاضي او د یو اداري ذمہ داری ده، هغه په زور یو سړی منی کولی شي. دغه د زور طاقت زمونږ نشته، خو زمونږ طاقت د زارې شته. دې مونږ چا ته ترغیب ورکولی شو، منت سماجت مونږ کولی شو. او د چا طاقت به پړه کې د نفرتي ته پړه کې دا ګناه غنې او پړه کې به دا نفرت د ګوري دا بنې چې دی ډیر خکی او دام خیر دې پکدا سي بنوي، نو پړه کې د کراهت په نظر باندې بوته ګوري. نو نبی علیہ السلام وی چې کله دې دغه کار منی کولی شي خو نه منی کی نو فلم یغیروه، نو نبی رحمه یوشک ان یعمهم الله بعقابه، نږدې چې الله به یو عذاب راولي او دا عذاب به عام راولي او دا سړی چې غافل نه سي دیو په دې عذاب کې مبتلا شي. نو چې آیت کچره مونږه د بل فکر نکو او د خلکو د ګناهونو د منې کېدو سوچ مونږ نکو، لکه د الله عذاب راځي دا ټول خلک به پای کې مبتلا کیږي. به د دیو جنا فکر به د خلکو کې اگر چې ستا خپل عمل دا شانتی ني بیا هم امر بالمعروف بکې او نهی عن المنکر به بیا هم کې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي مروا بالمعروف وان لم تعملوا به، تاسو خلق نیکو ترابله اگر چې په خپل نیک عمل نه کوي، یو نیک عمل تا کې په خپل نشته دی خو ته هغه نور ته ترغیب ورکول شي او نور خلق ای ترابله شي. اگر چې په خپل اهتمام پکار دی دا ته د خپل ځان په خپل حجت جوړي چې خلق نیکو ترابله او په خپل نیک عمل نه کوي، لیکن د دې باوجود ته نیک عمل ته خلق ترابله شي. مروا بالمعروف وان لم تعملوا به، او نبی علیہ السلام فرمایي وانهوا عن المنکر وان لم تنتهوا عنه، خلق د ناروا نه منی کوي اگر چې ته په خپل د هغه ناروا کار نه منی کېږي په خپل کې، خو بیا هم خلق منی کوا. د دې دعوت دا اثر دی چې پتا به مسرو شي ته هم دا کار نه منی شي، چې ته چې لکه دا کار مکوي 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 یو ورځ په خپل منی شي چې ته یو نیک کار نه کوي خلق ترابلا ته په خپل کار کې را بشي. حضرت تانوی رحمت الله علیه ملفوظ دی، هغه دا فرمایي چې کله زم چې دا یو کار دی ما کې په خپل راشي زراعي ترغیب شروع کما خلق ته دا کار کوي نورو ما کې ما کار بیا راشي. دا طریقم دا چې ته چې یو نیک عمل او یو نیک طریقه پتا کې په خپل راشي دای ترغیب شروع کا خلق توایا په خپل هم ته په طریقه باندې راشي. نو د آیت کې بیان دی چې د خلکو فکر وکوي. ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا مه ته چا د آیت وي د ابن مسعود رضی الله ان هذا ليس بزماننا، ودا دې زمانه بارک نه دی زمون زمانه بارک هدایت نه دی ځکه انها اليوم مقبولتنا، زمون په زمانه کې خلک نصيحت اخلي او قبلي او اوري. تکه صحابو زمانه د خیر زمانه وا وینن خو چې ته چاته نصیحت کې نه غستا خبره اوري ستا ته وګندي او بد نه غني. دغه د خیر زمانه ده د خلکو خیر ترغبت او شوق دی.
هغه عمر رضی الله عنه په لار باندې ته او خوله بنت ثعلبه رضی الله عنها بوډۍ ښځه وه او عمر رضی الله عنه په لارو دی عمر ودرېږه او ته ودرېد او سر یې ورته ښکته کو او دا بیبي ورته لګیا وه ته مخکې وي تا ته یاد دي ته مخکې عمر وې تا ته خلکو عمر وي عمر زم چا نه وي بیا ته عمر شوې یعنې یوه زمانه کې ته په دې دا درجه ستا دا مرتبه ستا نه وه اوس ته امیر المؤمنین شوې نو دا کوه او داسې کوه داسې کوه ډېر سات عمر رضی الله عنه ولاړو او هغې بیا ورته نصیحتونه کولو نو چا عمر رضی الله عنه ته ووایي ته دې بوډۍ ښځې ته ولاړې د هغې خبرې اورې نو عمر رضی الله عنه وایي زه به یې څنګه نه اورم چې د چا خبرې الله تعالی په هم اسمان کې اورېدلې دي قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها دا داسې ناشنا زمانه وه یو لوی سړي به د یو زنانه خبرې مو اورېدې به هر چا به د خیر خبره اورېده به نو ابن مسعود رضی الله عنه وایي دا آیت د نبی علیه السلام د زمانې صحابو باره کې نه وي په دغه زمانه کې هر څوک نصیحت اوري او قبلي بیا وفرمایلو ولكن يوشك ان ياتي زمان فلا يقبل منكم یو زمانه را روانه ده تاسو بچاته د خیر خبره کوي څوک به اوري نه قبلول به نه کی بیا ته به تاوري ماتي ما خپل ارس ما سره ډیر دي ما سره خپل علم ډیر دی ستا خپل آخرت او زما خپل آخرت او تا ته په سترګو کې جواب درکې ابن مسعود رضی الله عنه دا د هغه زمانی خبرې دي او دارنګه ابو ثعلبه الخشنی رضی الله تعالی عنہ وی والله لقد سألت عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو امیہ یو صحابی دی هغه د ابو ثعلبه الخشنی رضی الله عنه د ایت باره کې تپوس کوي په دې نه پوهېږم هغه ته د ډېر ښه کار سړي مې تپوس کو یعنې ما ته د ایت باره کې ښه پته ده ځکه ما د نبی علیه الصلاة والسلام نه تپوس کړو نو نبی علیه السلام وفرمایلو ائتمروا بالمعروف خلق نیکو ته رابلئ او دارنګې وتناهوا عن المنکر او د نارواو نه منې کوئ خلکو حتی اذا رأیت تر دې چې ته ووینې شحا مطاعا د بخیل خلق تابعداري کی یو سړی بخیل دی شوم دی او د خلکو آیډیل شو هغه د خلکو رهنما شو د خلکو مشر شو خلک هغه پسې روان شو او بیا فرمایي وهوا متبعا او خلکو خواهش پرستی شروع کړه هر سړی خواهشاتو پسې لګېدلی دی او دارنګې ودنیا مؤثرتن او خلکو دنیا ته ترجیح ورکړه او بیا فرمایل و اعجاب کل ذی رأی برأیه هر سړی خپل خبرې ته ټیک وي وی دا زه چې سیم به دا ټیک وي د بل چا رایې ته څوک ټیک نه وي خپلې رایې ته ټیک وي خپلې خبرې ته ټیک وي حالانکه کېدای ته په خپله خبره کې غلطې بل سړی به ټیک وي یعنې هر سړی بس خپل ځان ښه ګڼي ځان نیک ګڼي بیا نبی علیه السلام فرمایلو ورأیت امرا لا بد لک منه او بیا دغه وخت کې څه خلاصي نشته د بلې خبرې نو بیا نبی علیه السلام فعلیک نفسک دا وخت بیا خپل ځان فکر کوه او دا امر العوام بیا خلق پریزوا ځکه فإن وراءکم ایام الصبر دا ډیر د صبر ورځې دي بیا لکه داسې وخت کې بیا څوک ستا خبره نه اوري ستا خبرې ته څوک غوږ نه ږدي عمل نه کوي بیا نو دا د صبر زمانه ده او بیا نبی علیه السلام فرمایلو چې په داسې وخت کې په دین باندې چلیدل داسې به ګراني لکه انسان چې بلس کروټ که په لاس کې نیسي للعامل فیهن اجر 50 رجلا او بیا نبی علیہ السلام په دغه ورځ کې چې سړی په دین باندې چلیږي دله به الله تعالی د 500 کسانو برابر اجر ورکړي صحابي تپوس وکړو یا رسول الله اجر 50 منهم قال اجر 50 منکم وی دا به د هغه زمانې د 500 کسانو ثواب وي نبی علیہ السلام نه د نبی علیہ السلام د زمانې د صحابو د 500 کسانو چې څومره اجر دی دا دغه د فتنو په زمانه کې د یو تن د عمل بدون اجر وي د فتنو په زمانه کې په دین باندې قائمېدل او چلیدل د دې اجر ډیر زیات دی فتنه کې چلیدل ګران دي لیکن دا چې اجر یې ډیر زیات دی نو علیکم انفسکم لازم دی پتا سو باندې ستاسو دا ځانونه لا یضرکم ضرر باندې در رسی تاسو ته من دل اسو چې بیلار شو گمراه شو اذا اهتدیتم کله چې تاسو په خپل په هدایت باندې
چې کله تاسو په هدایت باندې کلک یې نو د بل چا ګمراهي تاسو ته اثر او ضرر نه در رسي. الی الله مرجعکم، خاص الله ته واپس کېدل ستاسو دي. ټول بیا الله ته واپس شئ، هلته بیا ټول الله تعالی به ټول سره بیا حساب کتاب کی. کفره که دنیا کې عذاب عمومي راغی او یو نیک انسان پکې راغی نو دا نیک انسان شهید دی او دا نور خلق په عذاب کې مبتلا دي. کله کله عمومي عذاب راشي، زلزله راشي، سیلاب راشي، ټول خلق په یو ځای هلاک شي. څه خلق په دې کې نیکانی نه، د نیکانو خلقو د پردا عذاب نه دی، دایره پردا شهادت دی. او کم خلق چې په ګناهونو کې او فسق او فجور کې مبتلا دي دایره پردا عذاب دی. نو ټول به الله ته واپس شي، الته بیا هر چا سره د عمل مطابق معامله وکيږي. مرجعکم، واپس کېدل ستاسو دي جميعا د ټولو. فینبئکم، پس خبر بدر کوي تاسو ته بما کنتم تعملون، د ای عملونو چې تاسو وکولو. د خبر نه مراد حساب کتاب دی چې دا څه کېږي، دا ټول باقاعده جمع کېږي، د هرې خبرې او باقاعده حساب کتاب کېږي. ای هغه کسانو چې ایمان وروړی دی، لازم د پتا سو باندې ځانونه ستاسو نقصان به ونه رسي تاسو ته. هغه څوک چې ګمراه شو کله چې تاسو په هدایت باندې، خاص الله تعالی ته واپس کېدل ستاسو دي. پس خبر بدر کوي تاسو ته د هغې کارونو چې تاسو وکول. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. يا أيها الذين آمنوا، اے ها کسانو چې ایمان وروړی دی، شهادت بینکم، گواهی دستاسو منځ کې، اذا حضر احدکم الموت، کلا چې حاضر شي یو د تاسو ته مرګ، حین الوصیت، په وخت د وصیت کې، اسنان دو کسان دي، ذوا عدل منکم، عادل کسان دستاسو نه، او آخران من غیرکم، یا نور دو کسان ستاسو نه علاوه، ان انتم ضربتم، کچری تاسو سفر کوئ، فی الارض پزمکه کې، فاصابتکم، پس ورسیږي تاسو ته، مصیبت الموت، مصیبت د مرګ، تحبسونهما، تاسو به ایثاروئ دې دواړو ګواهانو لره، من بعد الصلاة، رستو د منا، فیقسمان بالله، پدې به قسمونه خوري په الله تعالی سره، ان ارتبتم، کچره تاسو شکمن یې، لا نشتری به ثمنا، چې مونږ نه اخلو په دې سره څه پیسې، ولو کانا، اگر چې وي دا چې چا باره کې ګواهي کولی شي، ذا قربا، خاوند رشته دار، ولا نکتم شهادت الله، او مونږ نه پټو ګواهي د الله تعالی، انا بشک مونږ اذن په دې وخت کې لمن الآثمین، خامخا د ګناهګارو نه به یو. په دې آیت مبارکه کې د دنیا د امورو مصالح بیانېږي چې ستاسو دنیوي معاملات به څنګه برابر ساتئ، چې پای کې تاسو کمی کوتاهي ونه کړئ او زیاتی ونه کړئ، نه تاسو تکلیف در ورسیږي او نه بل چا تکلیف ورسوئ، چې نه په تاسو باندې څه الزام راشي او نه په بل چا باندې الزام قایم کړئ. مخکې د آخرت د امور بارکه بیانو، دلته کې د دنیا د امور بارکه بیان دی. قرآن او حدیث او شریعت زمونږ دنیا او د آخرت د دواړو معاملاتو د درستګۍ ذمہوار دی او د هغې بیان مونږ ته کوي. دا درې آیتونه چې دي دا د یو خاصې واقعې بارکه راغلي دي. واقعه دا شوې وه چې یو دوه
عیسایانو نصرانیانو، یو تمیم داری رضی الله تعالی عنہ او دویم عدی بن بدہ، دې دواړو لا ایمان نو راوړی. دی به تجارت کو ملک شام ته بتللو. نو دی او پیر روانو تجارت په نیت باندې. یو صحابي دی بدیل رضی الله تعالی عنہ، نو دی د عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ آزاد کرده غلامو. دی سره ملګری شو. بدیل سره نورم سامان او یو جام سره د سپینو زرو جوړ شوی او پای باندې د سرو زرو ګلوکاری او کار شوی. دا جام د سره د شام بادشاہ لور کولو. چې کله دی لاړو ملک شام ته، نو په لاره کې دا بدیل چې دی ناجوړه شو، بیمار شو او بیماری د حد نه سیوا شوه تر دې چې مرګ ته نږدې شو. نو دی ډېر هوښیارو، د خپل ټول سامان چې څومره و د هغې فهرست یې جوړ کو. دا یې نومونه ولیکل چې ما سره سامان دا دی، او پای کې د هغې جام ذکر هم وکړو. بیا هغه چې کوم رسید و کومه پرچي وه هغه په سامان کې پټ کېښودو او دې دواړو ته یې ونوی تمیم ته او عدی بن بدہ ته، او دې ته وایي چې د ما د مرګ پته لګي نه، که زه مړ شم دا سامان به تاسو زما ولی ته، یعنې زما مولا چې عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ ته هغه به حواله کې. دی وفات شو. دې دواړو هلته کې دفن کو. چې کله دی واپس رالو نو هغه سامان یې عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ ته حواله کو. وی دا شان ستاسو هغه آزاد کرده غلام چې دا شان وفات شو، دا وصیت یې مونږ ته کړو. شریعت مسله دار چې یو غلام چې کله مړ کېږي نو کله د خپل وارثان نی، لکه زوی او پلار او ورور نی، بیا د ټول میراث به چې دی چا آزاد کړي وي هغه ته مولا وي، د ټول میراث به مولا ته میلاویږي، آیت عربی کې ولا وي. نو دا بدیل چې د خپل وارثان څوک نو، یعنې خپل پلار او زوی او ورور نو، نو دا آزاد کوونکی عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ دی. او ابن عاشور لیکلی دی چې د عمر بن العاص رضی الله عنہ چې پلار او عاص بن وائل دا اصل کې دا غلامو او هغه بیا آزاد کړو. عاص بن وائل خو مړ شوی نو بیا دغه زامنو ته بیا میراث میلاویږي. خیر دی تمیم داری او بدیل دواړو هغه عدی بن بدہ سامان ټول دی حواله کو. دی چې سامان وکړو نو پای کې رسید راووتو چې پای کې د ټول سامان تفصیل لیکل شو. نو پای کې د جام ذکر ومو، او دا جام څه عام معمولی نه و، دا د 1000 درهم برابر قیمت یو. نو دی عمر بن العاص رضی الله عنه دغه دواړو کسانو نه تپوس وکړو، د تمیم نه او د عدی نه، چېرې زمونږ دی غلام چې کله بیمار شو نو تاسو باندې څه خرڅ کړي را خرڅ کړي خو نه وو، یعنې موږ باندې خو څه نه دي خرڅ کړي، په بل چا باندې څه خو نه دي خرڅ کړي وي، نه دي خرڅ کړي. ویره دی چې بیمار شو نو د خپل خرچې لپاره څه نور څه خو نه دي کړي، نه هېڅ هم نه دي کړي. نو بیا ورته عمر بن العاص رضی الله عنه وایي چې هغه چې کوم سامان کوم رسید جوړ کړی پای کې خو د جام ذکر هم دی، نو جام خو په سامان کې نشته، نو جام څه شو؟ دی ورته موږ ته د دې خبرې پته نشته دی، موږ ته نه د جام باره کې څه معلومات شته او نه موږ ته دې څه پته ده. او دعوه شوه چې نه یا جام تاسو پټ کړی دی یا هم په چا خرڅ کړی دی، ولې هغه رسید کې نوم شته او په موقع باندې نشته دی. نو عمر بن العاص رضی الله عنه دا واقعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخې ته ذکر کړه، خو دې مدعی شو، په هغې دواړو باندې دعوه وکړه چې دا زما د غلام جام پټ کړی دی، زما جام دی. قانون دا دی چې مدعی کله دعوه وکړي او مدعا علیه نه مني، که چېرې مدعا علیه وي چې او ته سوی دا زه منمه، نو بیا پکې گواهانو ته ضرورت نه، بیا پکې قسم ته ضرورت نه. خو چونکې تمیم او عدی دواړو انکار وکړو چې نه موږ ته د جام باره کې هېڅ پته هم نشته، نو بیا شریعت قانون دا دی چې مدعي به گواهان پیش کړي. نو عمر بن العاص رضی الله عنه سره گواهان په موقع باندې ونه، ځکه واقعه خو د سفر وه او په سفر کې دغه 3 کسانو، نه د به گواهان د کوم ځای نه پیش کولو، نه گواهان د سره نو. بیا د شریعت قانون دا دی چې کله مدعي سره گواهان نی نو مدعا علیه به قسم کی، خو مدعا علیه به د ځانه قسم نه کی،
مدعی به دا دعوه کوي چې د ما د اطمینان دپاره د مدعا علیه نه قسم واخلې. که مدعی په خپله وي چې بس جي قسم د دې نه مالې، بس بیا خبره پاتې شوه، به د مدعی دعوه بیا واپس واغسته. خو چې مدعی وي چې نه جي زما هسې اطمینان نه کېږي، مدعا علیه به قسم کی. نو عمر بن العاص رضی الله عنه مطالبه وکړه چې د دواړو نه قسم واخلې. او دا دواړه په دې وخت کې مسلمانان نه دي، لیکن د دې نه قسمونه واغستی شو. دی په دې خبره قسم وکړو چې موږ ته جام اس باره کې هېڅ پته نشته دی. خیر بس خبره پاتې شوه چې کله مدعا علیه قسم وکړي نو بیا مدعا علیه نه نور مطالبه بیا نه کوي، بیا گویا کې مدعی خپله مقدمه بیله او مدعا علیه گویا کې وګټله. ها که مدعا علیه د قسم نه انکار کړي نو بیا مدعی بیا کیس ګټلی دی، ځکه مدعا علیه ولې قسم نه کړي؟ دا قسم نه کول دا شبهه پیدا شوه چې گویا کې دی هر څه مني. هغې دواړو قسمونه وکړو. بیا څه وخت پس هغه جام په مکه مکرمه کې وموندې شو، هغه یو زرګر سره پروت و. نو دلته کې عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ ته چا وویل چې لکه ستا جام خو هلته کې په مکه مکرمه کې پروت دی. دی لاړو زرګر سره میلاو شو. زرګر ته دا جام کم دی و تا سره؟ هغه ته دا خو ما باندې تمیم او عادي دواړو په 1000 درهم باندې خرڅ کړی. اوس خبره بیا راغله نبی علیه الصلاۃ والسلام ته چې تمیم او عادي په دروا قسمونه خوړلي دي، جام خو دې پټ کړی دی او دې هلته کې خرڅ کړی هم دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی بیا دواړه راوغختلو، دا تمیم او عادی. نو دی دواړو دا وایي چې جی اصل کې دا جام مونږه د بودین نه اغستو په 1000 درهم باندې مونږ د دنه په سفر کې دا اغستو، خو د دې اغستو مونږ سره گواهان نو. نو ځکه مونږه دا ټیم کې دا خبره مونږ ځکه ونه کړه چې دا مونږ اغستې چې مونږ سره دې خبرې گواهان نو مونږ ځکه انکار کړو. اوس دې وخت کې مقدمه الټه شوه. او دا عادي او دا تمیم رضی الله عنه دواړه مدعیان شو، ځکه دې دا دعوه وکړه چې دا مونږ اغستې د غلام نه، دا یو دعوه شي دا مونږ خریدار یو، مونږ مالکان یو د جامو، ځکه مونږ خرڅ کړی. او دې مدعیان شو. هلته عمر بن العاص رضی الله عنه انکار وکړو چې نه تاسو اغستې نه ده او دروغ وایئ. نو دې وخت کې دا عادي او تمیم دواړه مدعیان شو. نو بیا د اکثریت قانون دا چې اوس به دي گواهان پیش کړي په دې خبره چې دا واقعي ستاسو د غلام نه اغستی، نه یې سره ګواهان کوم ځای و، او بیا د سفر واقعه وه، نه یې سره ګواهان نو. نو دې وخت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام بیا عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ ته وایي چې ته اوس قسم وکړه په دې خبره چې دا ستا غلام دا جام نه دی خرڅ کړی. نو عمر بن العاص رضی الله عنہ په دې خبره قسم وکړو چې زما غلام په تاسو دا جام اړو خرڅ کړی نه ته دروغ وایي. چې کله دا قسم وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عمر ابن العاص رضی الله عنه بارکه فیصله وکړه. نو 500 درهم د دین واغستو او 500 درهم تمیم داری رضی الله تعالی عنہ واغستلو. نو دې درې آیتونو کې دا واقعه بیانېږي او نور ډېر مسائل او ډېر احکامات د دین موږ ته معلومیږي. یو مسله ته بلم ثابت شو، کچره یو قاضي او یو مفتی په خپل فیصله کې غلط شو نو دې نه خطا شوی، خو چونکې مقدمه داسې پیش شوی وه چې مدعی او مدعا علیه چې کم گواهان او کم قسم او پای کې فیصله وشوه، لیکن بیا واقعه الټه راوخته لکه دلته کې. نو بیا قاضي او مفتی په خپل فیصله واپس والی او بیا فیصله هغه شان کې چې څنګه موجوده بیا وي، یعنی اصلاح به د خپل فیصلې وکړي. دی بدانوی چې بعد ما فیصله د کانی کرخه و دا به نه بدلیږي اوسو نه، بس خطا ده شوې ده، ته خو جانبوج کر خطا نه ده کړې، خو د مقدمه دغه شان پیښ شو ناشن فیصله شي وه چې کله وروسته بیا حقایق معلوم شو بیا به دای اصلاح به کو د فیصلې او روکتام به کو. بیا یا ایها الذین آمنو د آیت مبارکه چې دا درې آیتونه دا ډېر اهم دي. د دې باره کې تفسیر کبیر کې امام رازی رحمت الله علیه وی اتفق المفسرون على انها في غایت الصعوبه. وی دا درې آیتونه ډېر مشکل آیتونه دي، ان دې کې چې کوم مضامین بیان شوي دي او کوم اعراب دی په دې کې او صرفي او دا ګریمر پرو سره
دا ډیر مشکل ترین آیتونه دي. او دارنګه امام قرطبي رحمت الله علیه وی چې اهل علم په دې خبره متفق دي چې دا درې آیتونه ډیر مشکل او ګران آیتونه دي. دا نه چې غني معنی موږ نه راځي، معنی هم پښتو کې اردو کې به وکړو، خو اصل مطلب د آیتونو اصل حقایق چې په دې کې کوم بیان شوي دي نا ګران دي. یا ایها الذین آمنو، اے ها کسانو چې ایمان وروړي دي، شهادت بینکم، گواہی د تاسو مینس کې. شهادت په عربی کې په ډیرو معنو راځي. شهادت معنی گواهیم راځي، شهادت په معنی د حاضرېدو راځي، او شهادت په معنی د علم سره راځي، او شهادت په معنی د وصیت کول سره راځي. او گواهیم دیتا چې به یو موقع باندې موجودي او یو خبر په خپل سترګو باندې لیدلی وي، نو ظاهر خبر چې یو سړی یو ځای کې موجود دی، خبرې لیدل علم تم حاصل شو. نو شهادت په معنا د وصیت کولو په دې موقع باندې گواهان جوړ دا مستحب دي. یو سړی چې مرګ ته رانږدې شو، د مرګ علامات شروع شو، یو سړی لا علاج بیمار دی او یا عمر داسې حد ته رسېدلی دی چې دی دوباره نشي پاسېدی او بیماری ورځ تر ورځې سیوا کېږي، نو دا علامات او اسباب د مرګ دي. نو په داسې وخت کې دله بیا وصیت کول پکار دي. وصیت خو یو صحتمند انسان لم پکار دی، نه چې ګنې بیمار انسان بکی، خو بیمار له خامخا پکار دی. اسم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د مسلمان د پاره دا مناسب نه را چې په دوانې 2 شپې تیرې شي او د په دې 2 شپو کې دن وصیت نه لیکلی. یو سړی نن به ولیکم، ماښام به ولیکم، پتا په دې چې مې 2 ورځې تیرې شو تعالی وصیت نه لیکو. نو وصیت هر انسان له کول پکار دی او ویل پکار دی. کلیکل کې کچا توای، ک خپل بیبي توای، ک بچو توای، ک بل چا توای، سبب وای ته چې ستاسو معاملات یو لین دین دي چا سره، ستاسو سره چا امانتونه یې تعالی پکې دا په نوٹ کې راولي، لیکلو کې راولي، ډایری کې راولي، او بیا چاته وې مو لکه د مرګ او ژوند څه پته لګي. انسان ناڅاپه مړ شي، دا هونه چې انسان به بوډا کېږي نو مري به، او دا هونه چې انسان به بیماریږي نو مري به. ناڅاپه صحتمند انسان ناڅاپه مړ شي، نو ولې وروستو خلک پریشانو کې اچي. تی په اسانه په 2 خبرو کې یو مسله حل کولی شي. وروستو خلک به بیا څومره جرګې وکړي او څومره منتونه وکړي، څومره وکیلان وکړي او څومره مقدمې وکړي. بیا نو که تا د هر څه حساب کتاب بالکل واضح کړی وي، چې تا باقاعده هر څه لیکلی وي چې ما سره د پلانکي دومره امانتونه دي، دومره تاریخونه، دومره پیسې ورکول دي، دومره د ما پلانکو ته دي، خبرې پټې نه ساتل پکار په ذهن کې. ناڅاپه که مړ شي نو لوی پریشاني به جوړه شي. ستا سره چا حقونه دي، ستا چاته حقونه دا ټول په لیکلو کې راوستل پکار دي. څومره منځونه تا ته پاتې دي، څومره روجې پاتې دي، څومره قسمونه دي خوړلي یا یې مات کړي دي، دا ټول حساب کتاب باقاعده لیکلو کې راوستل پکار دي او ویلم پکار دي چاته. د شهادت بینکم، گواهی بینکم زساسو خپل مینس کې، چې خپل مینس کې گواهی کوي. اذا حضر احدکم الموت، کله چې حاضر شي نږدې شي او تاسو ته الموت مرګ خو چې انسان تراشي، بیا انسان دنیا سره رابطه ختم شي، بیا خدای نه سویني نه ساوري، بیا بل عالم شروع شي. دغه مرګ فرشته چې څنګه رااله نو د انسان بیا دنیا سره واسطه بیا ختم شي، بیا خدای پوېږي نه. نو دا نه یادي اسباب د مرګ یادي چې مرګ تا ترانږدې شو، نو په داسې وخت کې بیا تعالی خامخا وصیت کول پکار دي. وصیت بیا یا ولیکا او یا زبانی وکا، او خو خبر ده چې په گواهانم جوړ کا، که یو گواه ته ملو شو، که 2 ته ملو شو، که مسلمانان یو که غیر مسلم وي، او گواهان جوړ کا چې د سبا څوک د وصیت نه رستو کیږي نه، نستا وارثانو نه بل څوک. کچره تا لیکل کړي په دې لیکلو 2 کسان گواه کا، او کتا یو تن ته وصیت وکړو نو بیا په دې باندې 2 کسان نور گواهان جوړ کا چې ما دا سړی وصیت جوړ کړی دی، ته ما دا وصیتونه کړی دي، او تاسو سره دې خبرې گواهان شي، تاسو بیا دا وصیت دا شان نافذ کړئ. خدا علی چې کله میسر او سہولتي، اوس که انسان بالکل یوازې راړو سوچته نه چې ته وصیت وکې،
داسې وخت بیا لیکل پکار دي او دا ستا کوتاهي تا مخکې نه لیکل ولې نه کړي خو خیر که چېرې میسر نو بیا که یو تن یو که دوی یو که درې نو ګواهان په دې باندې جوړ کړي خو دا ګواهان جوړ دا واجب او فرض نه دي دا د استحباب په درجه کې مستحب دي اذا حضر احدکم الموت کله چې حاضر شو نږدې دي یو د تاسو الموت مرګ عربو کې دا کمالو چې هر چا به وصیت کو تر دې چې یو سړی به بیمار شو نو نورو خلکو ته وصیت وکړه که سویل واړې نو وکړه د خیر خیرات باره کې د نورو چې به څومره دای باره کې وصیت به وکړو حین الوصیت اسنان په وخت د وصیت کې وصیت وصیت وي چې چاته ته ذمہ داري حواله کې چې داسې داستا وصی شو د چا باره کې چې د وصیت کړی ایت موسی لهم وی کده زامنو د پاره کده بیبي د پاره کده خپل خپلوانو د پاره کده بل چاره پاره لیکن دا کې ستانه څوک میراث وړي هغه را پاره ته وصیت نشي کولی چې ستا د مر نه پس او ستا میراث چې چاته ملاويږي نه هغه د پاره ته د ځمکه او د مال او د کور وصیت نشي کولی لکه یو سړی بیبي آلډي د ته یې ملاويږي نو خاوند د خپل خزر لپاره وصیت نشي کولی د مور د پاره او د پلار د پاره او زامنو د پاره او لوران د پاره وصیت نشي کولی ها چې کم تن ته وصیت او میراث نه ملاويږي هغه لپاره بیا وصیت کولی شي لکه مثال رور دی استازي موجود نه ستارور ته میراث نه ملاويږي بیا د رور د پاره وصیت کولی شي د ترور د پاره بیا کولی شي ماسی لپاره کولی شي بیا دې کوم شریعت او پابندی لګولې ده د درې میسین بس یو وصیت نه کوي ستا چې څومره مال دی دای په درې میسه کې وصیت کولی شي درې میسین بس یو نه کوي کدی او کو نافذ کیږي بنا دا سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ د فتح مکی په موقع دی بیمار شو او د خپل وی چې داسې بیمار شوم چې بس مرګ ته بالکل نږدې وم د بخاری روایت د سره یو لور و هغه ټیم کې او دا ډیر مالدارو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې تپوس لراغی دا تیر جی د ما ډیر زیات مال دی او د ما صرف یو لور ده نو آیا دا ټول مال وصیت وکما چې الله په لار کې خلکو باندې تقسیم کړي نبی علیہ السلام وینا وی نیم مالو کما وی نیم معلوم نه وی دوی سی وصیت وکم چې وی سفرې د مینا یا یوي سو کما سلسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او خو سلسم ډیر د کدی دیم کم کو نه خدي دته نبی علیہ السلام چې او درې مې سو وصیت کول شي بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی نه الله تعالی ډیر عمر درکې ته د مرګ یاره مکوا نبی علیہ السلام ته دعا وکړه او دعا الله تعالی داسې قبول کړه چې بیا دې د نبی علیہ السلام د وفات نه 15 کال وروسته بیا وفات شوه دی سن 55 هجری کې دی وفات شوه دی او دا چې کم ټیم د سره د مرګ یاره وا دا د سن 8 هجری خبره ده یعنی 8 نه تقریبا دا 47 سال بعد بیا دی وفات شوه دی انسان له امید کېدل نه پکارو مایوسیم نه پکارو انسان که لا علاج دی لا علاج نه رہی هغه مې بالکل لا علاج ما او یو لوري وا او چې وفات کېدو نو کستلانی لیکلی ری بخاری په شرح کې چې نه لورانی او 12 زامنو حالانکه اټم کې سر یو لور وا دومره الله تعالی بیا اولاد ورکړو ډیر عمر ول الله تعالی ورکړو او سعد بن ابي وقاص چره دا بیا هغه صحابي چې د بیا ایران فتح کړی دی دا فاتح ایران دی او بحرین دا علاقې د فتح کړي سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ بهر حال نو عرب به د وصیت ډیر اهتمام کو نو وصیت اسنان وصیت په وخت د وصیت کې اسنان دو کسان بوي نو دا گواهان به سو جوړوي دو کسان جوړ کړي زواد لم منکم خدا دو کسانم بهتر دا چې عادل دی وي زواد دو کسان عادل مراد دیندار دی وي فاسق او فاجر م جوړوا چې ستا وصیت بدل کی پای کې تصرف کی یا پټ کی منکم دستا سنا یعنی مسلمانان دی وي او که مسلمانان نو بیا سو کوم ته ملو شو او اخران یا دو کسان نورو من غیرکم دستا سنا علاوه چې مسلمانان ني لکه بیا اهل کتاب دی او کار سوق دي لکه په دې واقع کې عادی او تمیم دواړه هغه ټیم کې عیسایانو هغه دواړه گواهان کړو
ان انتم ضربتم کچرتا سفر کوي پزمکه کې عام طور پر سفر کې خامخا کمی وي ستا د معیار مطابق گواهان ته نه ملاویږي چې څوک مته ملو شو بیا جوړ کا فاصابتکم پسور سیگی تاستا مصیبت الموت حادثه د مرګ مصیبت د مرګ دی مصیبت څه ته وي اصحاب السهم فی الرمیه دا عرب هغه وخت وی چې کله ته په ښکار باندې نه ولې او ښکار ولې غشي ورپریزې او دا غشي په د ښکار باندې ولګي او پوری را پوری تیوزي دا وخت عربي اصحاب السهم فی الرمیه نو دی مصیبت ته مصیبت ولې وي د انسان نه خطا کیږي نه چې چا بارک الله تعالی مصیبت لیکلی نه بس هغه سر له برازي با لکه څنګه چې دا غشي د ښکار نه خطا نشي او برابر ولګي دې ته مصیبت هم ځکه وي چې دا درست ځای باندې راځي دا مصیبت دا بارانی دړوند لا لاس گزار نی دا الله تعالی چې چا بارکه فیصله کړی او لیکلی په هغه باندې برازي با مصیبت الموت هغه مصیبت د مرګ تحبسونهما یا دغه دواړه گواهان چې تاسو عین گواهی اخلي لکه چې عادل دین او بس ټیک ته گواهی ته عام واخلي او کستا پړه کې شک چیرې دی به دروغ وي غلط بیانونه کې نو بیا په قسم کې تاکید پیدا کول شي نو تاکید به څنګه پیدا کې په جمعه تبرازه وای د مازیګر د مون نفس به گواہی کوي بیا کده د مون نفس ته گواہی والا لکه مراد مازیګر مون دی تحبسونهما تا دوړ ایثاروي تاسو به ایثاروي د دوړ لرا ایثارونه مراد دا چې بند کې مانزه ته ایثار کې او قسم ته ایثار کې من بعد الصلاه رست د مننا او د مننا مراد مازیګر مون دی امام قتاده سے وی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دوړ د مازیګر د مون نفس قسم غستو او د مازیګر د مون ولې د مازیګر د مون تمام مذهبونه او تمام ادیان تعظیم کی هر مذهب والا د مازیګر د مون تعظیم کی د غټیم تعظیم کی قران کریم خپل قسم هری والعصر ان الانسان لفی خسر د مازیګر د ټیم قسم خړل لري ذکر والعصر من بعد الصلاه یعنی ایل عصر د مازیګر د مون نفسو فیقسمان بالله ادواړه قسمونه هری په الله تعالی سره قسم چې خوري د الله په نوم باندې باندې د الله د نوم نه علاوه د بل چا قسم نه خوري ان ارتبتم کچرتا سو شکمنیه کتاو ته شک چر دی و دروغ وي بیا دا خپل قسم ته نواله پېښاو د مخ کې او دسو کا او خطا کید پکې پیدا کوي غسل وکړه د مخ کې وراشه کلمه د شهادت وایا بیا د قسم تعظیم ته بیان کا چې دا غوړي معمولی خبر نه دا قسم داسې معمولی نه چې بس تا کلماري قسمي دې غوړ شاته نقصانات هم بیا ډیر زیات دي او بیا د مازیګر د مون نفس ته قسم واخلا لا نشتری به ثمنا دی بوای چې مونږ نه اخلو په دې قسم سره ثمنن پیسې یا پیسې او یا نفع یعنی اس قسمه فائدہ مونږ د قسم په ذریعہ سره نه حاصلو نه دنیا نه د بل سو ولو کان ذا قربا اگر چې وی دی خاوند رشتہ دارې چې چا بارکه قسم کې کداستانې دې رشتہ دار ولینی دا هغه مونږه څه فائدہ او څه غرض نشتا یعنی دا نه چې مونږ خپل دی عزیز دی رشتہ دار دین خمه قسم وکونو خپل یو کپر دی بس په حق باندې به قسم وکې ولا نكتم شهادت الله او موږ نه پټو گواهی د الله تعالی ان هغه سبواوی چې سمون لیدلی دي او سمون اوریدلی دي موږ دې کې چا خاطر نکو بلکې چا نقصان کیږي او چا فائدہ کیږي موږ هغه وایو چې کوم د ماهیت تیر شوی دي ان اذل من الاسمین بشک موږ په دا وخت کې خامها د ګناګارو نه بيو ان کومه د گواهی پټکړه یا بدل کړه کمی کو تاهیم کو وګورم به خطا کار او ګناګار بشو اے کسانو چې مان ورونه دي گواہی د تاسو خپل مینس کې کله چې حاضر شي تاسو ته مرګ په وخت د وصیت کولو کې دو کسان چې عادل به تاسو نه دیندار به تاسو نه یا د نور کسان د تاسو نه علاوه کچې تاسو سفر کوي پس مکه کې پس ورسیږي تاسو ته مصیبت د مرګ تاسو به ساره دي دوړ لره روستو د مننا پدی با قسمونه هری په الله تعالی سره کچې تاسو شکمنې چې موږ نه هلو پدی سره سپیدا اگر چې وی دي هاوند رشتہ دارې امغه نه پټو گواہی د الله تعالی لره بشک موږ په دا وخت کې خامخا د ګناګار نه بيو